راشي. الحمد لله الذي لم يزل عالما قديرا حيا قيوما سميعا بصيرا، والصلاة والسلام على رسوله أرسله إلى الناس كافة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، وعلى آله وأصحابه وأهل بيته كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. وقال عليه الصلاة والسلام: المرء مع من أحب. وقال: المرء على دين خليله فلينظر من يخالل، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والمطمئنين، والحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. بزرگان دوستان، اللہ تعالیٰ دے زمانگ دا راتل دانا استقبل بارگاہ قبول کی. اللہ تعالیٰ دے زمانگ دے ټولو کامل اصلاح کی. او اصلاح لپاره بار بار ویل کېږي چې بنیادی شی چې دی هغه د شیخ صحبت دی، لیکن صرف صحبت چې دی هغه هم کافي نه دی، بلکې د هغه کامل اتباع ظاهرا باطنا، او دا اتباع عقلا چې دا مقصود او مطلوب ده. البته که چاته طبعا ما اتباع حاصل شي نو بیا دا نور علی نور. دغه وجه دا ده چې طبیعت چا سره ولګي، چا سره محبت څومره زیاتی، نو بیا انسان ته دغه هر ادا چې دغه بیا محبوب شي. او چې کله محبت حاصل شي ورته طبي محبت خصوصا، نو بیا دغه اتباع انسان ته آسان شي، بیا هر یو حکم منل هغه ته آسان شي، بیا ورته مشکلات نه، خلجان ورته نه، شک او شبهه دغه په زړه کې نه پیدا کیږي. لیکن بہرحال مقصود چې دغه عقلی محبت دی، کې دي شي په بعضو امورو کې طبي محبت نه وي، لیکن عقلی محبت کوم چې اصل دغه پکار دی هغه لازم او ضروری دی. چې څو پورې عقیدت لري نو بیا د انسان اصلاح کیږي نشي. عقیدت او محبت دا چې دا بنیادی نقطه ده، دا مرکزی نقطه ده. او یقینا موږ چې دلته رايو ځکه خدا د دې محبت یو علامت دی. البته دې زمونږ کامل محبت یا کامل اتباع نشو ویلې، دا د اتباع یو فرع ده، یو جز دی، دغه یو شاخ دی. اوس مخه ته د شیخ تعلیمات دي چې هغه باندې عمل چې دغه لازم او ضروری دی، نو بیا به دا کامل اتباع شي. او په دې کې فایده زمونږ خپل ده، چونکه مقصد اصلاح او اصلاح لپاره راوځي کېدل دي. نو اصلاح و ال کېږي چې خبره سړی پوره ومني یا پوره منولو کوشش چې کوم د انسانو کی. خپل په اوس باندې هر انسان پړ دی، د چا استعداد زیاتی دی، چا استعداد کمی. که زیات استعداد والی، زی استعدادی، سمجھداری، فهم والی، نو غزر په عمل باندې راشي، زر هغه حقایق ته ورسی. او چې نه کم لګ یعنی کم ذہانت والا دی، لیکن بیا ما استعداد الله تعالی هر انسان ته ورکړ دی، نو خپل د استعداد بقدر انسان به کوشش کوي د اتباع. او بل فرض کې څه کمې کوتاهي نه کیږي، لغزش ته وشي، نو شیخ سره به فل فور رابطه کوي، خپل د زړه حالات، خپل د کیفیت او ذکر واغ سره کوي. نو اصلاح دې ته وي، دې ته رب ته شیخ وي. اوس که رب ته شیخ یو کس ته حاصل نه وي، نو بیا هم د اصلاح نه کیږي. مثلا خانقاه ته ځي راځي،
مجالسو کې کینی، لیکن مختلف چې کوم د منی حالات راځي، کیفیات راځي، په زړه کې مختلف قسم جذبات پیدا کیږي، نو کله هغه اطلاع د شیخ ته ور نه کینو یا وکار نه کیږي، نو شیخ ته د خپل د هر خبر اطلاع ورکو دا لازم او ضروری دي. بس دا څه غواړي لکه چې طبيب ته، ډاکټر ته، حکیم ته موږ خپل هر یو حال وایو، که خوشو بیاوما او که خنیو بیاوما، دوران یعنی دوايي چې کله موږ استعمالو، دوران مرض موږ مسلسل ډاکټر سره رابطه کیو، کوشش زموږ چې راته سره زما رابطه وشلله، خپل دا کیفیت ته بیان کوم چې دوايي را باندې اثر وکړو یا اونکو لګي وکړو ډېر وکړو، آیا دا دوايي مال فیدانا کدا یا نه دا، زته مطمئن یا نیم، دا د انسان په زړه کې یو کشمکشي او کوشش د دای چې راځه د ډاکټر سره ملاو شلله، رابطه به وشلله، که ټلیفونیک رابطه ونشي نو خواهش دی چې راځو جسمانی تور باندې لاړې او د سره باقاعده میزان بیا وخوله، بیا نمبر واخلي، بیا زیده، نو دغه شانته بلا تشبیه دا خو دی جسمانی امراض او علاج دی. دا منګه وکړو، منګ چې کمزوري یو کول پکار دی، لیکن فرض واجب نه دی. ډیر داسې خلک د استعداد والا چې هغه دې طرف ته اړو توجه نه کوي، یعنی داسې وګڼي چې صرف په دم درود باندې بس هغه غجوان تیری، عقیده راسخ ته کامل ده. قرآن پاک کې الله تعالی شفاء خدا آیات شفاء ولی الله تعالی دغه د ذهن، دغه د تصور، دغه د عقیده مطابق هغه د شفاء ورګي، دوی استعمال نه کوي. ډیر خلک اوسم په دې زمانہ کې موجود دي، لیکن بهر حال چونکه من کمزوري یو، نو دا یو مسنون عمل دی، دا د ولایت منافی څخه خبره هم نه ده، نه د انسانیت څخه منافی خبره ده چې وسړی به علاج کی جوړی اس نه دی، یا د مرتبه کم اشلا بل علاج کو دغه مرتبه چې دغه کم اشلا چا چېونو کو دغه مرتبه ډیر اشلا نه دي، سره دغه تعلق نشته. لیکن بهر حال کومه دا علاج اونکو نو صدم ته حرج پکې نشته، مطلب دا جن تیر شي که سختۍ سره او تکلیف سره او مصیبت سره او پریشانۍ سره خو بهر حال تیریږي، لیکن د دې په قبر کې او په آخرت کې مؤاخذه په دې باندې نشته، تپوس نشته چې علاج دی ولې اونکو. اطباء دنیا کې موجود او حکیمان موجود او غټ غټ خلک موجود او سہولت هر قسم موجود او تا د دې فکر ولې نه کړي علاج دی ولې اونکو، د دې تپوس الله تعالی موږ نه کوي. ها کوم بے زائد خپل جسم استعمالو د دې تپوس وکيږي، د دې تپوس په لازمان کیږي. مثلا دې کوم بیجا چې کوم دې تصرف کو، مثلا عام طور باندې یو سړی تنگ شو، پریشانه مصیبتونه او د ځان ختم کو، کوم ته چې مون خودکشي وي، نو خودکشي ولنه خو الله تعالی تپوس کوي چې تا دا غلط فعل ولې وکړو، ما تعالی او امانت راکړي وغه کتاب بیجا تصرف ولې وکړو، دا تپوس خو بکیږي. لیکن کې علاج معالجه ونکړه مړ شنو د دې تپوس نشته. نو چې دواړه پهلو زمونږ په مخ چې الله خو موږ نه د علاج تپوس ونه کی، لکه د جسم به تپوس کوي چې دا جسم د الله تعالی موږ سره امانت ته امانت، اسه کوم وی کنه زما جسم، زما لاس، زما سرګه، زما خلا، زما غوږ، دا خو یو مجازي نسبت ته چې الله تعالی موږ ته په دې دنیا کې سو پوری چې موږ ژوند دي موږ ته اختیار را کړ دي، چې خپل په اختیار باندې موږ دا اندامونه، اعضاء او جوارح دا استعمالول شو. که غلط استعمالو بیا اختیار شته، موقع الله را کړ دا، قوت او سره عمر را کړ دي، صحت عمر را کړ دي، دا خو ممکن ده او دا سکیږي موږ دغه استعمالو. لیکن که غلط استعمال کوم د دې ته پوښتنه بیا کیږي، یعنی غلط موږ استعمالول شو، صحیح موږ استعمالول شو. که غلط استعمال شته د دې ته پوښتنه لازمن کیږي، ځکه چې دا د الله تعالی امانت ده. دې خبر منځان به پوښوي چې دا امانت ته امانت، دا زمونږ ذاتی شی نه دی، ذاتی جاگیر نه دی. وګوره د بد نظر متعلق حکم الله تعالی قرآن پاک کې نازل کړ، یعلم خائنة الاعین وما تخفی الصدور. انسان زستا د سترګو د خیانت په دې منیم آگایم، ستا په ځل کې ست تصورات، سب بد خیالات راوچتیږي او ته دغه په مقتضا باندې عمل کوي، زه پاغه منیم آگایم. یعنی زړه چونکه پټه معاملې دم دا خو چاته پته نه لګي، د سترګو کې دي شي بل ته پته ولګي چې ردې داسې وګړه غیر محرمي ته ګوري، سنه څه طریقې سره ګوري، صدا سے انداز، داسې ترکیب، داسې منصوبه جوړي چې دا غیر محرم مولید لله. نو کو څوک چاته وي چې بھئی داسې کار مکه، غیر محرم ته مګورا، دا مستقل ګناه دی،
هغه سوي راست الله تعالی مال دا جسم را کړ دې زما سترګه ته پکې سوګي نو یو لحاظ سره ټیک ته چې بای ته الله تعالی اختیار را کړ دې لیکن الله تعالی خو پتا نه تاسو کوي که جسم ستاوي نو الله تعالی به لفظ خیانت چې کوم دې د ذکر نه وکړي خیانت موږ څه ته وایو عام الفاظو کې مثلا څوک چا سره امانت کی دي او دې امانت کې هغه بیجا تصرف وکي غلط استعمال کی وی خوري چاله ور کی پټي کی ضایع کی نو موږ دا وی چې دا فلانه سړی چې دې ډېر خیانتدار دی دې ډېر غټ خائن دی د فلانی په امانت کې خیانت وکړو یعنی دې پردیش یو هغه غلط استعمال کړ نو الله تعالی اشارتن کنایتن منتدا وي چې دا سترګا دا جسم دا جبا دا غوږ دا پوزه دا ټول اندامونه دا ټول جسم چې دا زما امانت ته امانت دا به غلط نه استعمالای که غلط استعمال کړه د دې وځتا نه تاسو کوم نو عرض مې دا کو چې دا اصلاح چې دا موږ باندې لازم او ضروری ده الله تعالی موږ له اختیار را کړ دې کوم غواړو نو خپل اصلاح کولی شو وخت الله تعالی را کړ دې زمانہ شته تر مرګ پورې موږ الله تعالی دا ژوند را کړ دې البته دا جدا خبره چې د مرګ علم چاته نشته چې کله برازي اسه خو موږ ټول عمل کې مبتلا یو هر سړی دا وی اول ز بیا تاسو زبلا کلمرم ما نه مخکې زما رور دی تر دی پلار دی خور دا مور دا نیا دا فلانه دی هغه بمري زما بچرته نمبر راځي او داسې نمبر هم نه راځي کم چې زمنګ تصور دی داسې نمبر به راځي چې زما بوډاوالی درسم بیا بزنا جوړ کېږم بیا غي نرستو کو الله تعالی کوم وخت مقرر بیا بزمرم دې ته طول عمل وي یعنی دا زمنګ تصور دی لیکن د مر خو پته نه لګی کنه اذا جاء اجلهم لا يستاخرون ساعه ولا يستقدمون بیا یو سکند مخکې رستو کیږي نه لیکن بهر حال انسان په طول عمل کې مبتلا دی خو پته ورته ده چې مرګ شته نو څو پوری چې مرګ نه راغلی الله تعالی موږ له موقع را کړ دا چې موږ خپل اصلاح کوو او اصلاح څه وي د رضایل او اماله د حقوق او تعمیل او تکمیل دکی بیا ارسر راغل حقوق او تعمیل او تکمیل حقوق څه دی الله تعالی حقوق د چا د انسانانو حقوق د چا د بهایم او د چارپایانو کوم چې موږ کور کې ساتو یا دا درین پرندي د دوه حقوق دا درې قسمه حقوق دا الله تعالی موږ باندې متعین کړ دي لازم کړ دي او ضروری کړ دي چې د دوی حقوق او پاسداری د دې حقوق او تعمیل او تکمیل دا پورا کول دا په هر انسان باندې دا فرض لازم او ضروری دي اوس حقوق الله دا ټول ته معلوم دي هر سړی ما ته معلوم دي سشي دي موز دي روزه دا زکات ته حج دي بس نورم دي لیکن خاص غټ حقونه دادي د بندیانو حقوق یو چند موږ ته معلوم دي مور پلار اولاد خزا دا قشانته گاونډیان سل رشتہ داران سره دا موږ ته معلوم دي لیکن اوس د منی عمل چې دا اصل شی دی معلوم خوشل ولې عمل وسو کوي باوجود د دې چې موږ ته علم شته دی عمل توفیق نه ملاويږي نو د الله ولو صحبت ته انسان دغه لپاره دی چې دا لګ ډیر علم ما سره چې دی دا لګ ډیر چې ماته څه آگاهی ده په دې منی ماته د عمل توفیق ملاوي شي دې لپاره دا کینه ارس په کتابونو کې لیکل شوی دي سشي دا نشته چې هغه پټي سرګندنی هر یو شی تاسو په کتاب کې ملاوي چې دغه تفصیل پتا سو معلوم غای لیکن عمل منی راشه دا کتاب نه کیږي وره عمل لپاره یو یعنی دغه ماحول پکار دی ماحول چې کومي سازگار ماحول دیکي بیا انسان په عمل باندې راشي دا فطری خبره ده چې انسان ضرور به ضرور متاثر کیږي مخکوم ما دا عرض کړو بیا ویم دا خبر انتهایی غلطه ده او زمون غلط سوچ او فکر دی هر یو داوی فرض کوي تاسو چاته وای چې را دې بد صحبت مزه دې بد خلکو سره مکینا دې فلانی سړی سره مکینا فلانی کومه طبقه د جماعت ته دوسر غره ناس ته ولاړه مکوا نو هر یو ځان سګنی سوی زدونه نه متاثر کېږم زب مناظمه لیکن نه زدونه متاثر کېږم نه دا انتهایی غلطه خبره ده خصوصا موږ لپاره چې کوم راهي سلوک یا نوې مسلمانان دي تکمیل نه دي شوی کمال ورتن دي حاصل دغه خبره کوم او کوم چې دی الله تعالی خاص مقربین دي انتها ته رسیدل دي الله تعالی خاص تعلق هغه ته حاصل شوی دی د نفس او د شیطان په مقاعد باندې آگاهی ورته حاصل ده دغه شرارتونو باندې پوه دي دغه په چالو باندې پوه دي نو هغه مستثنا دي نه انبیاء علیهم السلام صدیقین دي صلحا دي
دا خلک چې د دوی الله تعالی حفاظت کوي. لیکن عام خبره کوم چې هر سړی متاثر کیږي داسې کیدی نشي چې دینه متاثر کیواله که سړی ځنه متاثر کیږي بیا د انسان نه دی چې انسان دی الله پاک حواس خېدي شعور بګي خېدي دی بل لازمن متاثر کیږي. خصوبت نه وو متاثر کیږي بد نه وو متاثر کیږي دا سړي شي کېده. نو په دې وجه د ماحول خپل اثرې اوس فرض کوي تاسو دا څه یو کس چې هغه د نشي عادي نه دی او چې کوم نه د نشي عادي خلک ته غوسه رکې نه سو ضرور بدی عادت شي کنه. یو سړی نسواری نه دی مثلا تاسو کې نسواریان ډیر دي کنه ډیر څه چټول ویلو وللاکثر حکم الکل النادر کالمعدوم. چته په سلو کې دا چې کوم ناس یو لس نشم ویلې یا شل نو ټول په دغه مصیبت کې اخته شي. د مفت او مصیبت دی او د مفتو پیسې هغه ضایع کیږي حاصل وصول نشته. وختي طور باندې سلګه کې دي شي چسکای لیکن ځان په یو دغه کې لکه گرفتار کړ دې مصیبت کې گرفتار کړ دې. نو فرض کې تاسو کې یو کس چې دی هغه نسواری نه دی لیکن نسوانانو سره ناس ته ولاړ کوي نو تر څو به غزان بچ کی یو ورځ وي دوه ورځې وي لس ورځې وي شل ورځې وي اخر د دې تیلې دا کشکش چې غواوریدل د ډبې دا کلاولو دا ترس چې غولید د غزل به تخنی کې چاله مال او ما یو چونډي راغی هغه د شوق به پیدا شي. ځکه ابو دا خلک دم ته په خوند او په مزه دا تیلې را وباسي جو بیا الته تیلې منګي را منګي جو بیا دا ربړ کوزي خېږي خپل یو انداز دی کنه د هر چیز دا یو تاسو دینه لطف اخلای کنه مزه ته اخلای چیرې صرف نسوار چول نه دغه خوند مزه چې هغه ما مستحضرې بیا رو کلاو کې جو بیا ته چونډي را وباسي بیا جوړي لګي ظاهر د یو سړی ته دا کاری کړي نه نو ته بناشنا ښکاری کنه دا غزل به اسه تخنیږي چې د کې بلا سخوندي نو بل اخر هغه متاثر شي هغه سره یو چونډي معلوم راکې بغیر دی یعنی اثر اغستون هغه نشي پاتې کېده کې دي شولټه پیو مولوګي باقي به پیو لګي بیو شکیږي به مر غړي وا ونه چې دغه ولنه رز هغه اثر هغه واغه ځکه د مازغې له وچور لیدل بس بیا ورور عادت کی او چې دا یو معمولی عمل دی تاسو چاته دعوت هم نه ورکړئ چې هغه ته واخله لیکن هغه په خپل تاسو نه متاثر شي ځکه ماحول کې هر سړی ته ګوري د هر سړی یو کار کوي نو لازم متاثر کیږي. نو دا پتا سنو چې ځنه متاثر کیږم نو چې خلاصه دا شله چې متاثر کېدو کې انسان به اختیار دی متاثر کېدو کې انسان به اختیار دی چې به اختیار دی د پته چې زه متاثر کېږم نو بیا دل دا پکار ده چې خصوبت اختیار کی کاډو اثر اخلي نو خاصر باخلي اثر خو په دې لازمان اخلي نو بیا بهتره چې خصوبت اختیار کی خو خلکو سره دې ناس ولاړه شروع کی دغه مجالس ځان باندې لازم او ضروري کی نو کم از کم که اثر اخلي هغه به خاصري هغه به د اخرت د نجات اثري د الله تعالی د رضامندۍ اثر وي د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د اتباع اثر وي نو هغه کې دنیا کې هم د فایده ده د اخرت فایده خدا او دا کوم چې زموږ مقصود دی. نو په دې وجه دا صحبت چې کوم دی دا لازم کړی شوی دی چې وای خصوبت دا ځان من لازم کړي دی کې وته په عمل باندې راشي. نو خانقاه گویا دا عملی مشق او عملی تربیت کا ده دلته عملی تربیت کیږي لکه څنګه چې دا ډاکټران حضرات فارغ شي کنه خصوصا ډاکټري کومه چې طبقه ده میډیکل والا 15 کال هغه سبق وی په مخ اړم دی رز شپه لیکن ډیګري ورته نه ملاويږي سند ورته نه ور کوي ولې نه ور کوي چې دې لا کمال ته نه دی رسیدلې دلا صرف تھیوري ویل دا ټک ټوکې کړ دې ډاکټر سره زی راځي وخت نه وخت لیکن مستقلا د مریض له وخت نه دی ور کړي د مریض په اوچ نیچ باندې نه پیږي دغه په نفسیات باندې نه دی پوها دی وسنګ دغه یعنی تشخیص کوي چې د تاسو مرز دی دا طریقه غته لاند معلومه صرف کتاب کې لوسته ده کاغذ کې لوسته ده استاد نے زبانی اورېده ده اوس یو کال هغه باندې سشي کوي هغه ته هاوس جاب وي چې وای ته یو کال پورې دا مختلف ډاکټران دي دوسر بته تک راتک کوي سبق سا ختم اوس عملی ژوند سا شروع شو عملی سبق شروع شو کم شي چې تال ویلو په کاغذونو کې په کتابونو کې دغه عملی یعنی وخراغه مشاهده وخراغه اوس نو یو کال نرستو بیا غته ډیګري ملاويږي سند حضرت فرمایل چې بلا تشبیه خانقاه تراتل اصلاحي تعلق ساتل دا عملی مشق دی چې سمنګ اولستل سمنګ واوریدل
کتابونو کې ولوستل، استادانو نه واورېدل، سکول کالج مدرسه جماعت عالم خطیب واورېدل، مګر څه ذهن کې یو نقشه پیدا شله، یو نقشه جوړه شله، حقوق معلوم شول، حدود معلوم شول. اوس خانقاه ته سره پر راځي چې وای ما ته د عمل توفیق اوس ملاوي شي. نو دې لپاره دوی دا یعنی عملی مشق لپاره یو سنټر دی چې انسان په عمل باندې راشي. او ډیر خلک چې کوم دي په دې کې خوشي، بلکې اکثر خوشي په شرط دي چې عقیدت او محبت دي. عقیدت او محبت نه وصل کاله قضیه راځي قشانه وبادش بیا ورته سره چې عقیدت محبت شرط وره که شرط من ابو جهل خو بالکل نږدې یو خاندان او ابو لهب ترو، لیکن هغه استفاده ونه کړله، هغه ته حاصل نشلل. حالانکه رزش په باقل ته بناستو، خانه کعبه کې به موجودو، طوافونه به کول، خپل د ذوق او د سوچ او د فکر مطابق عبادت به ما کو، لیکن هغه مردود شو. ولی چې هغه کې عقیدت نو، محبت نو، او چې عقیدت او محبت نو اطاعت نشي راتله. نو اطاعت لپاره عقیدت او محبت دا لازم او ضروری دي. نو د شیخ خواته چې سړی زی راځي بس دې تزاو غني چې راځه شکستایم درماندایم زه په سیسیز نه ماګه دا زمونږ ترقی ولې نه کیږي، مونږه اصلاح ولې نه کیږي. هر سړی چې کوم دې ډک را روان دي، هر یو یې زه خو سیم چې تاسو بیا راځي سلا د ډاکټر خواله چې مونږ زو همنګ دې باندې پیګو چې راځي سلیم کنه. اگر چې دنیاوی لحاظ سره زغټ سړیم، مال لحاظ سره ډیر مالدار یم، منصب لحاظ سره غټ منصب ما سره دی، لیکن زه په دې خبره باندې خبرم، تاسو هم خبره چې په دې فن کې زه ماهر نیم، زه د دې ماهر خاطرم. اگر چې هغه ما نه قوم کې لاندې دی په پیسې کې هغه زما ته نه رسی، هغه شان د شهرت هغه ته نه دی حاصل، یو خاص منصب هغه ته نه دی حاصل، په خلکو کې عام شهرت مقبولیت نه دی حاصل، لیکن هغه فن چې دی په هغه فن کې هغه ته کمال حاصل دی. نو هغه د فن په کمال په بنیاد باندې منګه خپل هغه هر څه پریدو دغه خاطر زو دغه خاطر زو. نو دا شان د شیخ تعلق دی چې دا به موږ نه شي راځو خو پوهم چې ته پوه نو بیا خو سای اسلام په خپل پکارو چې تا کړو خو نه چي کېده په خپل اسلام ممکن ده. داوا منګه کو چې ماته ضرورت نشته زه متاثر کېږم نه، بس موږ کوم او داس اصلاح وسلنه دې موږ او داس صرف اصلاح نه وي، موږ او داس خدا خو فرایض دي. عام کس چې کم یو مؤمن مسلمان الله تعالی انسان پیدا کړ دمر ایمان راوړل په الله باندې دا لازم دي، عقیده صحت په لازم دي، او بیا به دا اوامر دي د الله تعالی حقوق دا بدی پوره کوي. که چا شیخ خوا تزیو کنه دي، کده یو عالم صحبت تزیو کنه دي، جمعه تزیو کنه دي، خدا خبره د باندې فرض دي، فطری طور باندې الله تعالی د کتاب خبرې یخي دي د پدې باندې آگاه دي. لیکن اسلام بل سیز نوم دي، ډیر داسې امراض په انسان کې پراتی دي هغه مونږ ته علم نشته. هر سړی خو داوا کوي چې ما زم مریض نیم، لیکن یو سړی ناجوړ دی دغه خبرې د څوک توجه نه کوي، هغه پرې سړی ناجوړ سړی دغه بس خبرې ناجوړ ځان ناجوړ نه غني. ډاکټر خو تعالی چې هغه ته وی چې نه واقعي ته ناجوړ نو بیا هغه تسلیمي چاو صحیح ده، ډاکټر سی وای نو بیا صحیح ده خبره. دا قشان کې یو سړی وی چې راځه ناجوړ نیم، هغه الله والو صحبت ته دراشي دغه دوربین چې الله تعالی غوله بصیرت ورکړ دی هغه مخې ته دراشي، او ته پته ولګي چې واقعي ز جوړم کنه جوړم ما کې کوم امراض زیات دي کوم امراض کم دي، دا ورته بیا وروسته پته لګي. نو بهرحال د شیخ صحبت د خله لپاره دی چې د کې د آخرت فکر پیدا شي، د په عمل باندې راشي او د ګناهونو نه د اخلاص شي، دا یو جذبه یو فکر یو تړپ د کې پیدا شي، بیا ورو الله تعالی د دې عمل توفیق ورکړي. بس د معشوم جات کی شانته دي نو، یعنی تربیت د شیخ صحبت د معشوم جات کی شانته دي. مثلا معشوم جات کې دي هغه په هر خبره کې د مور خپل محتاج دي، خصوصا د مور محتاج دي په خوراک کې، اسکاک کې، په ودریدو کې، په ناست کې، تر دې پورې چې اختیار نه شي سو پورې چې مور واړی روان اړي. او داسې یو سټیجي داسې ابتدایي هغه اوړي نو مور خپل یریږي چرته دې پړ مخې نشي چرته صاحبن نشي، نو ډډ نور ته بالښتونه و بیايږي چې وانه وړي چرته یا اکلا کوتړي پس وجه چې دې دکې یعنی دا استعداد لشته نه چې دې دانو خو دی لړقېدو استعداد دکې نشته. لیکن هغه معشوم چې کله 2-3 کالو ته ورسید بیا دې پخپل رورو قدمونه اوچتي رغړی لیکن کوشش کوي، او د مور خپل روم دا کوشش چې خیر دې ورغړي خو چې دې دا ودریدل یزکی دې ګرځیدل یزکی دې خوراک طریقې یزکی مختلف سيزونه ول بیا ور کوي.
د خوراک مختلف سيزونه ور کوي دغه د مزاج مطابق دغه د عمر مطابق رو د ماشوم چې 15 کال ته ورسید بلوغت ته ورسید بیا مور خپل بیغم شي بس یو د خوري شي د اسکلیو ماشي د سفرون کولی شي د هر ځای دتلی شي ځکه چې د استعداد د کې پیدا شه استعداد مخکې نه موجودو لیکن کمال تکل ورسې چرورو د مور خپل په تربیت کې غپادش چې 15 کال ته ورسید نو د کې هغه استعداد بیا یو له سره کامل شه اگر چې اکمل نه دی خو کامل شي یو له سره نو دغه شان د شیخ صحبت چې دی کې به انسان راضي مونږ ته هر څه معلوم دي لیکن رو به انسان ته د عمل توفیق بیا ملويږي او ټک ډز نه دي چې راغې جو هر څه باندې عمل شروع شو دا څه نشته رو تربیت رو کیږي یو ظلمنی یو انسان عام طور باندې کمال ته نشي رسیدي معشوم دی هغه هم بلوغت ته 15 کال دی غلګي ک الله غوښتل جو یو دم به جو پیدا شي جو بالغ شي وو دا څه نه ده د انسان د ژوند چې په دنیا کې دا داسې په تدریج روان دی په مخه باندې اول معشوم دی بیا رو داسې رسی ځوانه ته ورسی بیا رو کهولت ته بوډاواله دی جو بیا اخر کې ژوند ختم شي نو څنګه چې ظاهري تور باندې انسان دغه چې پرورش بود باش په دې باندې وخت لګي نو دغه شان دي په تربيت باندې وګوره وخت لګي دا نو چې زم سو کوی دما کالو شو سو کوی دما لس کال اوسلو سو کوی دما شپږ میاشتې اوسلې زما تربيت ونه شو تربيت روان دي تربيت جاری دي هغه شیخ ته پته لګي چاو د تربيت کیږي کنه دته فایده کیږي کنه د اصلاح کیږي کنه دا کار د شیخ ته لکه څنګه چې سړی دوی استعمالي نو اگر چې کده ته محسوس کیږي کنه محسوس کیږي خو ډاکټر مطمئن چې نه کار کیږي دې باغه خبره باندې موږ امين وي چې ډاکټر سی وي بیا سړی مطمئن شي او دا خشن د شیخ معاملې د خو شر دادې چې بالکل شیخ ته ځان حواله کی الله بیا کار کیږي او استعداد انسان کې دنه موجود دی صرف شیخ هغه استعداد چې کوم دی هغه سرګند کی مثلا هر انسان کې هر بچی کې استعداد شته خو د استاد مخې له چلاړ چې هغه استعداد ورو بیا سرګندېږي سرګندول لپاره د استاد ضرورت په خپل هغه استعداد سرګندېدي نشي هغه لپاره د محقق ضرورت ماهر فن چې کوم دی استاد دغه ضرورت دی چې دغه صحبت تزيزي بچا معشوم دی اول بوله خبرو چل نه راته د ګرځېدو چل بول نه راته لیکن روسو چې کله خاص مقام ته ورسېد د استاد تربيت نه روسو نو د انسان عقل حیران شي چې داغه معشوم دی لس کاله مخکې چې ګرځېدې باندې شو طلبه د خوراک چل نه راته د خبرو چل باندې راته پوزه به بدلا داغه دی دا په تدریج تربیت وشي او دا شانتي د اصلاح معاملې دا غره د کې په تعلیم سره نه کوي یعنی خپل طرف نه به تعدی کوي چې زما اصلاح ضرور شي خو زر بکیږي نه وخت به اخلي او چې هغه ته انسان بیا تیاری مختلف حالات په پیرا دي ځکه چې نفس او شیطان وسر لګیدل ها کدا دوه نه وي جو خبر بالکل آسان او نو چونکی دشمن وسر لګیدل دي نو دشمن خو بسړی غړي کوشش وکړي نا امید کوي عمل نه واسي که یو ځل عملو کو بل وخت بیا کوشش کوي چې دې بیا د عمل نه واړو نو دا جنگ چې کوم دی دا تر قیامت به جاری او ساری قیامت د صبر تر مرګ پورې ظاهر څوک چې مړ شو دغه قیامت قائم شي کنه هغه قیامت ته بیا څه کوي مما ته فقط قامت قیامته حضرت باغ یو لطیفه او حقیقت مو یو ځل چا گیدړو نیو گیدړو نیو لمبړو گیدړې چونیو جو بس هغه چې څنګه خو پوښتنه چې اوس مې وجني یو پرې قیامت راغی قیامت دا ساده غونته هغه سره جواله زری پرې کوم ځای کې دی کوم ځای کې هغه سره چې مړ سم جو بس قیامت وکړ نو غټ قیامت سره سکو نو په دې انتظار کې بسړې نه باندې کیږي خپل د اصلاح فکر چې دا لازم دی خوش د شیخ په مایت کې دغه په لاس کې بلاس عمر کې دغه په ځړ کې بزړو عمر کې الله بیا کار کیږي شیخ به دغه استعداد چې کم دغه تازه کوي حضرت فرمایل د شیخ او د مرید بس داسې او تعلق ته داسې او رشتہ ده لکه څنګه چې دا واده وشي کنه واده کیږي او ورځې نیزي نو یو دا زنانه چې کومه دا کوم چې واده کیږي دا جنای د دې بناو سنگار کوي دلهن چې ورته وي ناوي د دې بناو سنگار کوي مشاته ورته وي په اردو کې یا د عربی لفظ یا د فارسی د بهرحال اردو کې استعمالي کې مستعمل له مشاته دا د جنای برابرۍ را برابرۍ اوس خو خیر خبره او وتلله کورونه بازارون ته وتلله اوس خو غټ غټ دی لپاره دکانونه دي الته خلک زی زنانه بي الته کې دي شي زنانه خو بهرحال لکه کور نه خبره وتلله الوی کم څه شي ورته وي
مولوی صاحب نوم یې ذکر بیوټي پارلر ته ځي بیوټي پارلر ته ځي هلته یې ښایسته کوي په زرګاو روپۍ ولګي هغه ښایست کور کې هم کېدی شي ولې بس یو مزاج جوړ شه سړي دی هغو نه مخکې رواني سړي هم ځان هغې ته رسوي چې ما هم ښه ومنګه راومنګه لږ بهرحال زموږ هغه ذوق چې کوم دی هغه مسخ شه ذوق مسخ شه نو حضرت فرمایل چې دا مشاهده چې دا دی به دا جینۍ تیاروله ناوې تیاره کړي او بیا څه چلو کړي چې ناوې هغه بالکل ریډي کړي تیاره کړي هر سړی بیا راځي تعریفونه او څه وي چې داسې ښایسته ده او داسې ده او داسې ده نو وی فرمایل دا زنانه چې تیار شله نو دا بیا چا لپاره دا ښایست جوړي دا ښایسته کوي چا لپاره خاوند لپاره کوي خاوند ته بیا حواله کړي نو وی فرمایل چې دا مشاهده چا چې د آدم د محنت وکړه د دې بیا ګذر دغه ځای ته نشته دا دې ځای ته بیا نشي تللی کوم ځای کې چې دا دواړه رایوځه شل خاوند او ښځه اگر چې محنت ټول دی وکړو لیکن دې هغه تیار کړه بس خاوند ته حواله کړله دغلته د دې ګذر بیا نشي کېدی وی فرمایل دغه شانتي شیخ چې کوم دغه په دې مورید باندې محنت کوي الله تعالی چې کوم فن غل ورکړ دې کوم استعداد غل ورکړ دې کوم باطنی فیض غل ورکړ دې د مشایخ طرف نه چې کوم اجازه هغه ته حاصل شوی دی هغه برکات علم ظاهری باطنی څومره چې هغه خپل استعداد دی دغه مطابق هغه د دې مرید تربیت کوي لګیا دی او چې خو دغه تربیت وشي ګویا هغه روحاني تور باندې بالغ شي نو بس بیا الله تعالی کې چې بس اوس ستاسو تربیت ماته ضرورت نشته اوس په خپل الله تعالی ستاسو حفاظت کوي د نفس او د شیطان په مقاید باندې په خفیا حملو باندې دا انسان بیا پوښ بیا دی پوښي یعنی ټول عمر د شیخ صحبت کې هغه بیا نه کینی یا ټول عمر باغه جو تربیت دغه نه کیږي تربیت خو یو لحاظ سره تر مرګه پورې دی ځکه د علم انتها نشته د اصلاح انتها نشته حضرت فرمایل ډېر خبرې داسي چې انسان ژوند تیریږي روس وخت معلوم شي دنیاوی لحاظ سره ما مثلا 20 کالو کې خبره معلومه شي 40 سال ته سړی ورسی نو 40 کالو په عمر کې خبره غته معلومه شي مخکې ورته نه معلومه تربیت داسې محدود نه دی لیکن هغه خاص تربیت چې کوم دی بنیادی شي چې هغه انسان ته بیا حاصل شي نو وی فرمایي چې دغه شان شیخ د انسان تربیت کوي بس دی بیا الله تعالی کوي چې بس اوس ان شاء الله الله تعالی بس حفاظت کوي تو اوس خړل شي سکل شي خپل حفاظت چې کوم دی تکول شي لیکن شرط دا دی چې د شیخ صحبت برازي نو الا بده هغه د باطل چې کوم دی دا مجلا کیږي مصفا کیږي با د کې به انوارات او برکات بیا اعلی دته محسوس کیږي او دته به حاصلېږي چې اول دا زړه دا قلب چې کوم دی دا بالکل شیشه شي او صفا شي او دی وجنه دی صحبت چې کوم دی دا لازم کړی شوی دی چې دینه بغیر نه پورې نه دی چا اصلاح شوی دا نه به آینده وشي نه اوس چا شوی دا نه مخکې شوی دا نه به آینده کیږي انا په فی زمانه چا اصلاح شوی دا ځکه دا دی الله تعالی او قانون دی نو موږ د الله قانون کو مات کو نو دا خو بیاخلی ده نادانی ده حماقت ده الله وی چې خپل اصلاح په خپل نشي کولای ما انبیا را لګل دي نو الله تعالی ما انبیا نه را لګل کنه زمونږ عقل دا وی جنو به را لګل کتاب به را لګل او قران پاک په بیت الله شریف باندې با الله تعالی نازل کړي او اخی به مختلف ځایونو کې به قران پاک نسخه موجود وي هر سړي با غسل جزان به پوکاو ونه کیږي داسې کتاب الله سره الله تعالی د رجال الله خاص اهتمام وکړو کتاب سره سره پیغمبر هم راغی کم کتاب چې راغل دغه سره پیغمبر لازم دی او که کتاب نو راغلی بیا هم الله تعالی پیغمبران را لېږل دي ځکه صاحب شریعت صاحب کتاب انبیا چې کوم دی هغه 313 یا 315 دي دا نور چې کوم دی 1,24,000 کې دا 313 او واسه باقی ټول پیغمبرانو یعنی هغه ته نوې شریعت الله تعالی نو ورکړي نوې کتاب الله نو ورکړي سابقه چې کم پیغمبران تیر شو دی هغه په شریعت په خپل عمل کو او نور خلکو باندې به د عمل کوشش کو چې تاسو په دې باندې عمل وکړئ نو معلومه شې چې د کتاب نه یو لحاظ سره زیات د رجال الله ضرورت دی د خو خلکو ضرورت دی د صاحب نسبت خلکو ضرورت دی با عمل خلکو ضرورت دی چې هغه د انسان تربیت وکړي نو بهر الله تعالی زمونږه کامل تربیت وکړي او د لپاره د شیخ صحبت او چې بیا په وخت باندې راتللو مای ځکه چې موږ یعنی یو کمی نه چې موږ بیان کو سل کمی دي نو اخر موږ دا ابتدایي کمی به ختمون ولا بیا اصلاح کیږي نه په وخت باندې راتل زمونږ ذوق نشته خادل جمع سره کې ناسل زمونږ ذوق نشته
همتن گوش بسړی کینی. غالبا د مجدد الفسانی رحمت الله علیه متعلق راځي یا یو بل بزرګو هغه به کله مجلس کې ناستو او حلقه به دغه شان جاری و نو د چا مجال نو رب چانو شول چې صورت داسې قتل لکه موږ چې ګورو که پنکه خو دې موږ پنکې ته ور چې روش لکه تیز اشله کپڑا شو موږ بارو ګورو چې رسه چلو شو یا څوک کې نه څو چا ځانو غراو چا ترخ کې لا څه خدي نو موږ زمونږه توجه ټوله غوځي. لیکن دغه مجلس کې دا څه چې اسیم د آداب یعنی تقاضا دا چې انسان به بالکل هغه ته متوجي ځکه حضرت فرمایل چې څنګه د کلام اثر دی د قشان د قتلو ما اثر دی د قتلو خپل اثر دی ځکه سامعین فرض کې ناشتي او توجه یې ني او چې کوم متکلم دی دغه د خبرونه هغه صحیح مانو کې خو نشي غسته متکلم دی فرض کې یو کس تقریر کوي واعظ کوي لګیا دی او بل هغه ته ګوري دغه حرکات او سکنات دینم سره متاثر کیږي دینم متاثر کی دا خبره د انداز کې وکړه ستر سره وکړه س جذبه سره وکړه بار سړی ته یو سړی ته صحبت نه دی حاصل یا غز دلته خناس لیکن زیر بل ځکه دی نو هغه تم بیا د فایده نه کیږي نو صحبت په دې منیم لازم او ضروری دی. مثلا تو ګوره د صحبت کې موږ ناس یو کنه حضرت به مثال وي مثال وسو مثلا فرض کړه نه خطیب دی واعظ دی هغه ناس خبره کوي چانه ست تاسو کو مثلا او دغه خبره جواب کې هغه څه چلو کو هغه یو ټکی وي مثلا چا څه خبره وکړه چې دا خبره داسې ده هغه یو هو شو کنه بس خلاص ده نو سنې کسان دلته ناس یغوم دا هو اورید سنې بار په سپیکر باندې اوري یا په لار روان دي دا هو اورید چیرې دنه سه هو غونته وشو چې څه چلوي بیا چا څه خبره وکړه دوی چې ها هو بیا قهو دي بارغه سړی صرف هو اوري لګیا دي دریم ځل باندې بیا څه خبره وشغې ما بار سړی دغه هو ها یا اوري دي بس نو په دې نه نتیجه وګورئ او څه خبره سره دنه خلک لیونه شي دي بیا څه جذب غالب شي دي صوفیا بیا راوځي شي دي خدای خبرې دي چل بګي بیا څه خاص اثر پیو شو څه خاص نشه ده څه چلو شو هغه دا هو اوریدا هغه په دې مننه دیږي چې دنه څه چل کیږي او دنه دا کم کس شناسته دي باقاعده دي ویني ګوري اوري د دې هونه درې مطلب واغسل یو هو څه مطلب هو یعنی حیرت خبر اشله چې ها یو هو شو سره سره مخوزینو بار خو سر نه ویني کنه چیرې دا خبره داسې نه ده او سره سره خوځي ایو هم استعجاب دي چې ها دال میں کچھ کالا کالا ہے څه چل دی نو د صحبت او د غیر صحبت دا اثر دی کنه موږ چې صحبت ضرورت نشته نو فارل څه خاص خبره مې کولو خبره الله لې رسلا سوا طلحه ټول داسې خو بیغه مې ته نه یادې څه شي دي بهرحال زکه یاد اسل بیا وایما ها نه دغه بزرګ خبره مې کوله چیرې دغه صحبت کې بس وکنا سره بالکل اټینټیو بالکل مجال دي چې سوچ اړه کړوي اوس خو موږ دینی صحبت سره زمونږ چونکه شغف نشته تعلق نشته کنه نو مختلف اندازو کې موږ ناشته یو کې دي شي دا حقیقت وایي کې دي شي بعضو ته عذر وایي لیکن د محفل او د مجلس یعنی آداب موږ ملحوظ خاطرونو ساتل دا موږ کې چې اکثر مرګري بل هيئت کې ناشته دا سي نه دي ناشته دا سه بدو چرته یو دنیادار په صحبت کې کینی کی بنی دا سه کمریو ما کنه خوده به بالکل دا سه ناشي فلانه سے خپه نشي وخت نشته کنه چا بخپوګ د کړي چا بل سوګد کړي څوک په داسې شي نو ټول مریضان زما د غاړي شي مریضان نه دي اصل کې فقط طلب نشته شوق نشته مستغنی دي د شیخ صحبت هغه کې بسړي ما خو تاسو وی چې کوم معذورین دغه مستثنا دي خدا عام ول ما ته نه ښکاري چې کوم معذور دي دمه بسړي نه پیږي کنسوخ نشته کنه هي ته حیرت وشي چې خدای تاسو چل دی دعوت د اصلاح ده دعوت ادب ده د سلوک خټول ادب د دین دی ادب نوم او هغه کې دی اوسړي داسې اوړیا راوړیا
کله د خپې اوږدې کله لنډۍ موږ خو هلته په دې لیټرین کې خو موږ دغه شان په څلورې ولاړ یو دغه شان ناست یو شل منټه ناست یو سړي ته تکلیف وي دا 10-12 منټ خو جوار سړی ناست هلته خو موږ ته تکلیف ونه شو چا دا ونه زما په زنګون درد دی چا دا ونه چې زه ستړی شم ځکه هلته زمونږ خپل یو ضرورت پوره کوو او چې کوم شی د انسان ضرورت شي د هغې تکلیف بیا انسان ته راحت شي دا خو ظاهري خبره ده اوس د لیټرین ته موږ ولې ځو خو خپل یو تکلیف رفع کوو که نه نو هلته چې یو تکلیف موږ ختمو نو دا بل تکلیف موږ په خوشحالۍ برداشت کوو ګورئ کینی اوس دا اوس مخې ته یخ را روان دی په دې یخ کې موږ عام طور باندې بستره نه پرېږدو لیکن کله چې دا زور شي نو هلته بیا موږ بربنډ ناست یو جوړېږو خو لکه موږ نه وایي لکه دا زما ضرورت دی نو دا اصلاح خپل ضرورت وګڼئ نو بیا به دا ادب موږ کې راشي کینی چېرته به رانه شي ګورئ ما له یاد دي موږ به چې پېښور ته حضرت سره تلو نو حضرت ته وګورئ د هغو خو بیا د املا کې هم دړو وخت سره نه دړو لکه یعنی داسې تقریبا 1985 نه دړو بیا تر اخره پورې نو زه به چې هغو سره تلم د 90 نه وروستو خبره ده 90 او د 95 منځ کې نو حضرت به چې کله هلته لاړل نو بالکل دوزانو به ناستو لکه موږ چې مونځ کې تحیات ته کینو څومره ګران کار دی بیا چې د انسان لږ جسم هم عام دغې نه لږ زیاتې دروني نو هغه ته خو نوره مسلې په دې کې حضرت به تر ماسخوتنه پورې دقسې ناستو صرف د مونځ وقفه به جوړ شله بس هغې کې به پاسل حیات به بدل کړ نو چارو ناچار به زه ناستم دا اوږدېدم لنډېدم به چې اوس به کله به اوس زه به ورته کېږم یا زما مخې ته بل څوک راشي چې زه روغنده خپه اوږده کړم دم ته اهتمام به یې کوم آخر کې بیا چونکې ذوف شو نو بیا به لږ غوندې کېناستل ابتدا به یې وکړه بیا به پرلت و نو موږ راتلو سره جو ستړي یو هر سړی بیچاره تکیاګان نشته دلته به 200 تکیاګان هم بیا کېدو هر سړي له بیا تکیا بار چلته ورکې د نکی کن تکیا ورته والی کې چې هو دا کېنه اوس نو بهرحال دا سستی چې دا پرې خل پکار دی نو د حضرت صحبت کې به خلک کېناستل نو بالکل هغو ته به متوجه وو بار نه به چې څوک راغی نو د چا مجال سوچي چې هغه ته یې کتل بیچاره څوک راغی سی چل دی کوم ځای کې کېناسته د کش کړپ ته دې ته به یې توجه نه زموږ خو چې کش شي جو موږ غوږ ورپسې اوچت کړو دا سترګه اوچت کړو چې څه چلو شو د هغو مزاج داسې و چې فرض کې بیان به جاري و او بار نه به څوک راغی او دلته به چا بل ته وکتلل نو حضرت به بس فل فور کتاب به بند که بیان به بند که بس وشلوي ځای وي وشله ځای وي تاسو د بیان قابل نه یوي تاسو کې قابلیت نشته زه ناست یم تاسو سره لګیا یم تاسو راغلي زما خواته طاقت ولې وکتل وي بس بیان ضرورت نشته نو چې داسې یو حرکت به وکړو چې ټول به خوله خوله که بیا نو چې سړیا ستا د حرکت سره موږ هم محروم شللو ولې موږ کې خو هغه استعداد دي چې هغه خلک استعداد والو هغو کې تړپ و طلب و اوس طلب نشته اوس صرف هوا او هوس دی خواهش دی شوق نشته شوق او هوا هوس کې فرق دی شوق دا دی چې سړی په عمل باندې بیا آماده شي عمل باندې راشي بیا کوشش بیا کوي چې دا اوس با عمل شللې او هوس دی چې رب بس الله دې کې چې زما اصلاح شي کوم بنا و اړم دا لکه تشه تمنا ده نو په دې تشو خبرو باندې کار نه کیږي د دې متعلق د لطیفه مخکې مې ورول دغه سوا یو کسو زمنګ هغه حل دی د اصلاح طالب یو منګه اسلام منګه غواړو خواهش دی ولی تیار ورته نیو موږ چې د قشن زمنګ اصلاح وشللې کاوی منګه سکلې لکه مخې دل چې ما وې ادا منګه دا نسوار گزارلې دا پیړې خلې گزارلې اچھا راته وې تکیا راته یې وې زمنګ اصلاح شي دا اصلاحګانې نه کیږي تاسو نه کیږي مجاهده بګی سړی حالانکه زموږ په دې سلسله کې لږه مجاهده ده لذیذه مجاهده ده معمولی غوندې مجاهده ده سوچو که څه مجاهده ده کور کې چې کوم عمل منګه کوه خو اسې سړی کوي موږ به منګه اسې وکړو که خانقاه ته راځو که نه راځو که شیخ موجود دی که نه دی الله تعالی حکم دی روزه به نیسو حج چا باندې فرض دی وبکي او که زکات چا باندې فرض دی وربکي بس په کال کې یو ځل خبره ده که باقی د خوراک سکاک تعلق هغه زمون کور سره دی دلته مونږ خورو کور کې هم مونږ خورو غم خادي هغې نه څوک چا باندې کړی دی نو زمونږ څه مجاهده صرف د کوم ته مجاهده چې ګناه نه ځان ساته کوشش دا کوه چې ګناه ته ونه شي که د اوامرو کې کمی وشي ذکر اذکار کې کمی وشي نو خیر دی معاف دی گنجائش دی خو ګناه کې گنجائش نشته ګورئ
یو سړی په سټو باندې ذکر کوي او سره ګناه کوي نو دی د هیڅ کمال نه دی د کمال ته ونه رسید یو کس ته هغه ډوکوي نه ذکر په نش باندې ذکر کوي لیکن ګناه نه ځان ساتي نو ډېر ښه بهتر دی هغه نه ځکه چې دا اصل سیز نه ځان وساته پرهیز یې وکړو نو دې سیز نو زمونږ مجاهده څه ده او صرف د 2 غنټو مجاهده ده که نه یا فرض کا څوک ډېر لرې نه راځي د ګاډي سفر کوي جو 2.5 घंटे کا یعنی دا څه وګڼئ چې 8 نه تقریبا 10 साढ़े 10 پورې 2.5 घंटे جو انتهایی 3 घंटे د تلو راتلو دغه مجاهده د پافته کې هغه خدای دې خیر کړي چې اونټ تری کون سی کل سی دي هغه اخر کې به رو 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 کېږي راو برسي وی بيزي پای براږي ولې او چې به یې سم راتل نو په وخت باندې راځه خبرو پوره واوري کنه که پوره دی واونره دا نو بیا په پوم نشي او بار بس غلطه خبره پیش کړي بیا به پیر بدنامای شیخ به بدنامای استاد به بدنامای بیا باغه کاری ایو مولوی سی وغناستو مسئله بیانوله خپل شاګردانو ته مسئله څه بیانوله د بانک خبرې او مطلب د بانک الفاظ آداب وغیرہ د دې بحث کو دې پوری چې سړی موجود اول نه نیمه کې راغی اخر کې راغی پورا خبره مې پوه نشي چې پوه نشي هغه نیمګړې خبره وبار کې جوړ صبروان کی په خپل هم پوه نشي نورې ما گمراه کړل نو هغه لګیاو دا خبره اترې کولی وایي چې لکه کلمه چې مونږ وینو د دې دعا اجازه یو لا اله الا الله بل محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دا دعا دي لیکن کله چې بانګ ویل کی کنه اول الله اکبر بیا اشهد ان لا اله الا الله بیا اشهد ان محمد رسول الله بیا حي علی الصلاه حي علی الفلاح ته او اخر کې الله اکبر نو بیا اخر کې څه دی لا اله الا الله بس دې زمانه بانګ ختم دا خبره کوله چې وای لا اله الا الله چې کله او تاسو نو وراله کا خیال ساته اول دلته ته بانګ حواله کیږي او سره محمد رسول الله ونه وای بل غم جوړ نه کی بانګ دی ا دې کې یو کسر اذن نشه مولوی صاحب سوې چې لا اله الا الله سره محمد رسول الله نشته ولې شاته باسه زکه د موز د بانګ دې سړی سودانه دی اوري چې د بانګ باسه دی خو چې رادن نشو مولوی صاحب خبره په غوږ لګي چې لا اله سره محمد رسول الله نشته چې نشته جو سړی اریان چې خدای اوس در نشه مکبار شه مسه چلو کوم سړی او کافر شه سړی لار کافر شه خیر خو جو کینا اصل لک سات کینا اصل سګو مګو او د شک شوبو کیو چې کله مجلس برخاست لاړ ورسید یوم ولاله ورسید جبل ورسید یره نن ناشنا کارو شوی وسه چلو شلکا وینن ځا فلانی بزرگ خواته تلو ما دی عالم خواته تلو ما صوفي او سجز په غالب شو نن ناشنا خبر وکړه وسی وی چې لا اله سره محمد رسول الله نشته یخه ود راخله کتابونه شامه مولا راو باسي مولی اندغه وی شامه مولا راړی عالمگیری اور پس راو باسي جو چا دسونو تلاش کا چا جو کتابونو تلاش کا چا جو قبو جبو تلاش کا جو دا جو خو برابر شل ټول راځه وای دمن په کس ذکر بیا اثر کړي ارسته يرشلوي دا وګوره دی اوس د خلکو تربيت کوي چې لا اله سره محمد رسول الله نشته خو چټ کافر دی زي چیزوي دا هي خرر کرا روان دی مولوی صاحب ناسته بزرگ ناسته متعلقین سره ناس دي چې یو کتل یو را دن نشي دا غټ پټ کې خوبه جو بند دی خو خپل وسري اجبل ور پس را دن نشي طلحوی صبر ز تازه عالم خزیمه جو دو ځان سره غټ کتاب په ترخ کې نیولې جو را دن نشي دی غنډه دی رحمان ور پس دن نشي جو غنډه بل ور پس دن نشي غنډه کوستان مولوی سی ور پس دن نشي دا ال ګلشللا هغه بزرګ اریان چې خدای پاک داسې چلو شو خلک خور روان دي او خرش فرش دي خشم خراب دی خدای خیر کی کتابونه هم بار دی وسره دا په لړۍ را روان دي اته قصړی وسره دي راکم چې اخر کې راغلیو چې راغل کین اس سلام کلام خو السلام علیکم وعلیکم السلام هغه نه خلاصې دو جو کین اصل کتابونه ورته غزار کړه کین اصل بزرګ له ویری چې وې دم خلک را پسې راغی دا خو مليان دي دوسر بسوک دا باس کی وی خیر دې څه چل دی ځان ننګاره کته تاسو ویل دي د خلک د گمراه کړل هیڅ مې وې ته وای چې د خلکو تربيت کومه اصلاح کومه ته دا اصلاح کوي نه چل څه شي دی چل مالوي تا ته نه معلومه نه وی چې خلې نو باسي بیا یاد وکړ چې ما څه وې خبرو کې بیا ته یاد نه پیدا سړی سوی هغه بزرګاریان چې خدای دا سړی خو راضي ول دا خو ما د پته نشته ما څه خبره کړ دا دم ته پکې 2-3 سالو ورځې تیرې ځلې دا خو یادوم نو وسم ویل دي
ویده تعویل دي چې دا مولوی صاحب دا خطیب صاحب دا بزرگ صاحب وي صوفي صاحب وي چې لا اله سره محمد رسول الله نشته کته کافر که مسلمان دی ناس ته دی لپاره تربیت لپاره دعوت مسلمانای کوي علم کوي موږ دی لپاره تاسو راغلی یو تک مرتد شوی نو فل فور زمنګ مخکې کلمه و درې ورځې ورته ته مهلت ته مرتد ل درې ورځې مهلت ته که اسلام یې واپس راوړو جو ټیک د کلی ویل لري کوي مخه نه نو یا مسلمانۍ کې یا دغه ته برابر وي سره د مسلمانې مساسو مخکې بیا کلمه ته تیر کړه وته اچل څه شي دی دغه چل شي دی جو هغه سړی په خپل ویجی زه چې تاسو وبد تراغلم تاوي چې لا اله سره محمد رسول الله نشته نو زاریان چې ما جو خدای دنه تاسو نه مولانو به راغلم دوی دا خبره غلطه ده چې تاسو راغل دی جواب ورکوا حضرت سوچ کو خدای پاک ما دا خبره کله کړدا سوچ کو یو نه تاسو کې بل نه جو چاته دا خبره یادېږي نه چې دا خبره وس حقیقت سو جوړه سشلا نو یو پکې را پاسې دغه حضرت ما ته خبره یاد شلوي فلانه راځه مې تا مونږ ته دی بانګ مسائل چې کوم دي دا بیانول دی بانګ طریقه دی راته خولا چې دا وی حضرت یا ما ته یاد شلوي پوښلم وی په سړو داسې چل دی ما دوته دی بانګ طریقه خولا چې بانګ به دې طریقې سره وای د الفاظ بدم تزل وای دم تزل وای اخر د چې کله اور رسیدای نو د کلمې شان دي سړی چې څنګه کلمه تیری مدقه شان دي د کلمې نیم چې کوم جز دی دا خو بوای ولی پورا کلمه په بانګ کې نه وای نو ما دوته دا وی چې لا اله الا الله نو بس بانګ ختم وسره محمد رسول الله مو وای نو تاسو وای دي تر محمد رسول الله شته یو وی نشته چې نشته نو ولې تاسو چې نشته نو تاسو کافر شلای یا زه کافر شلم وینا دا خو تا صحیح مسله وخوله وی ما خو دغه مسله خوله هغه جو غسړی د چې مخه سړی دا سړی درامنه وجودات چې چلو کو هغه وی نور نه خبر خو چې زه را دن نشم جدو لا اله سره محمد رسول الله نشته نور زه نه خبر وی نو زمونږ هغه کار دی چې بیا نیمه کې راغلو نو سړی نه به سری نه به خپي پوه ونی دا سوې نو ابتدا نه راتل پکار دی چې پورا خبره سړی واوري کنه لیکن بیا حضرت فرمایل چې مایوس کیږي دینه سنه څه خو ته ملاوي شي خدای اخره خاتمه بخږي دا جو دوا کې خو شامل شي کنه ذکر کې شامل شي خو راضي دی لازم لیکن چې اراده وکړو نو بیا د پوخ راسي اوس ماشاءالله وګوره شکل راغې سمره دې مودې نه رسته ها 9:25 باندې راغې چې هغه ختمې دوه کېده دې راتلو د دې راتل برابر شو کنه یو معنی کې نو بهرحال چې څه خبره مې کولو هغه بزرګ بس چلو کو چې چا وایسته ورته وکړه جو کتاب به بند کوي ځای تاسو زه بیانونه نه کوم تاسو راغلي ما بسې پکارو چې ما ته تاسو یو بل ته ګورئ وي نو بهرحال دې کې لږه مجاهده ده مجاهده خبره مې کوله نو موږ سوي چېرې زمونږ اصلاح دی وشي ودي شي هر سړی ودي شي هر سړی خپل اصلاح خو موږ سره غم شته ومنه که څه کمې کوتاهي وشي فرض کوي چې څه ګناه وشو یا سزا کې صدا سه عمل وشو بد عمل وشو نو هر سړی خدای دې روکي دا خلک داسې دی دا ځان ته نه ګوري چې دا عیب ما کې شته کې نشته چې زه خپل د عیب لري کوم ځکه خپل عیب یقیني دی د بل عیب هغه ځنی دی ګماني دی کېدی شي نه نو زمونږ صرف خواهش ته چې بس زمونږ اصلاح شي حقیقت کې ور موږ دله کوشش نه کړي نو صرف په خلی باندې ور دا اصلاح نه کیږي نو خبره مې څه کوله چې یو کسو هغه ناستو یو ځای کې ناستو مرګري ځان له ناستو دا څه غب شپې لگاو نو دې ځان له جدا غو نه ناستو اسی وی ځان سره اوس دې اړم دې لکه دا مونږ چې ځان سره اړم یو ځان سره خبرې کولې یاره وی چې خ ډیر پي وای کنه دا څه غټ منګې دلته ډک وي دې پيو خالص پي وي بالکل پي ور پي دا ځان سره یو وته ګوري بل جو ځان له خلک غپ لګي چې دا دې واړه می ځان لنه سن خلک یې کنه ځان سره خبرې کی په لارې چرواني ځان سره اړم کې دې شته مرض کې مبتلا ای چیرې بس وی چې یو منګې وي دې پي و خ ډک وي خمدیدار پي وي A1 په ور په خالص یو ورته ګوري بل جو دې بیا سوي یو چې لږ ساتو هدو یاره چې دا په وسره ډیره غوندې ګوړه وای خډیره ګوړه شکر وای چینی وای چې غټ مانګي وای دی وبو دی په ډک بیا خډیره غوندې ګوړه وای اما دا ګوړه دی په کې واچو بزه شاچولې مې وای ادا سے می تاولې شربت مې جوړ کړی وي بیا مې داسې دا پوره دا یو ګیلاس یا یو منګې چې څه شي مې لاس لرا شي چې دا اوچت کوم ته غټ ګوټ ته کوم چې ډېر خوند دی وکړه سخت مزه وکړه لوي زبردست شربت جوړ شوی
ملک شیک جوړ شو هر سړی ورته ګوري سړی اړم دی څه شي مخې ته شته نه منګي شته نه پای شته نه ګوړه شته څه شي شته نه خو دې دا کوي چېرې داسې منګي وي داسې پای وي داسې ګوړه وي ما پکې دا ګوړه حل کړ وي به مې داسې یو ګوټ ته کولې او ښه خوند به کوو واه ماشاءالله ډېر خوند یې وکړو دا قاړم نو یو کس ته آواز وکړو چې سړی دا ته خو اړمې ولې دا ګوړه کوم ځای کې ده دا پای کوم ځای کې دي دا ګوټ به ته کوې څنګه دا کار به کېږي څنګه چې ته وایې شربت دې جوړ شي د پیو ګوړه دې پکې چې ښه خوږ شي نو دا کوم ځای کې دا پای دي کوم ځای کې ګوړه کوم ځای کې ده هغې خو نشته نو ته به دا څه به کوې نو په دې به ته وایې موړ چې تا سره دې څه شي هغې ما سره دا ګوته ده کنده او پکې داسې وموي دا ګوته او پکې هم داسې که نه وي خو چې اوس پای راشي نو موږ چې الله اصلاح زمونږ وشي خو چې بل څوک څه کار وکړي موږ له یا مثلا زه به صرف موس کوم بس دی یا د موس خواهش به کوم به نه نور د ګناهونو د بچ کېدو خواهش به کوم ولې پرېږدم به نه دروغ ګناه دی یا الله بالکل دروغ ګناه دی ولې په مخه به یې ویم بدنظري ګناه ده ځان به ترې نه بچ کوم په مخه به کوم نو زمونږ هغه کار دی نو دا بیا هوس دی ګوره دا شوق نه دی ښه شوق هغې چې انسان په عمل باندې آماده کړي الله تعالی د حقیقي شوق زمونږ پیدا کړي هوس ته الله تعالی زمون ختم کی حقیقی شوق پیدا کی الله تعالی دې غفلت نه منګو باسي الله تعالی زمون دې ټولو کامل اصلاح وکي نو بهر الاصلاح ستوي د حقوق او تعمیل او تکمیل ته د مور خپل حقوق چې کوم دی هغه موږ بیانول نن خبره ډیره پوک دوش لاله کې د دې ذکر شوی دی ماته استویلیو کسړې چانټیو کی چې دا سه حدیث چې بل سره ملاونی یعنی چې مفهوم بدلی نو تقریبا 30 نه 40 حدیث خو ما بیان کړ دي جدا کړي مې کتابونه او چې نو ته فرمایل چې عمل لپاره خو یو حدیثم کافی دی یو خبروم کافی ده او د پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو فرمانوم کافی وو لیکن دغه یعنی حق د اهمیت ظاهرول لپاره بار بار ذکر کړ دي مختلف انداز کې دغه ذکر کړ دي چیرې دا حق چې کوم دی دانن سبا مفقود شوی دی ختم شوی دی څوک د دې خیال نه ساتي څوک د حق پوره کوي نه هر سړی خپل په عبادت کې اخته دی خپل انفرادي عبادت کې هر سړی تیز دی ځکه دا حدیث خو بار بار ویل شوی دی چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایل دا مور خپل تعالی لپاره جنت دی یا دوزخ دی نو ګویا د جنت فیصله د مور خپل په خدمت باندې ده او د دوزخ فیصله ما هغه هم د مور خپل په نافرمانه باندې ده بار بار ځکه چې تاسو یاد شي حدیث مخکې نو ذکر شوی چې صحابي ویزه ذکر کوم زه موس کوم زه روجي نیسم زه زکات ورکوم د دې بدل کې ما د څه شي ملاويږي پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایل ستا حشر الله تعالی انبیاء سره صدیقین سره شهدا سره صلحاء سره کوي خو په شرط ده چې ته د مور خپل نه فرمانه نه دا واضح حدیث دی نو موږ موږ کو کنه کو الحمدلله تقریبا اکثریت کو د روزو اهتمام اکثر کوي زکات چا باندې دي تقریبا هغه ور کوي حج چا باندې فرض دی بعضو بکړي بعض به وکي یعنی اهم حقوق د قدیګان دی الله تعالی طرفنا لیکن د مور خپل حق چا ادا کړ دین نه پوري کما حقه خو جن کیږي لیکن د خپل د وس مطابق چا کوشش کړي دي د چا چې ژوند دي چا چې لاړه لغو خو ظاهر د اوس محروم اشل یا څوک چې هغه په یعنی په بچپنا کې هغه یتیمان پاتې شل کفالت ونه شو مور خپل ریونی ځل لیکن عام خبر کوم ضابطه خبر کوم چې چا خپل مور خپل اولیدل خپل ژوند کې ځوانای کې آیا خدمت کړ دي یا اوس چې موجود دی هغه دی دوران کې د شپږل کې منګه وکړلې تقریبا شپږ وشلګا نه سنه خبره دي کې بیان شي دی مور خپل د حق نو دې شپږو حلقونه چا اثر واغسته کنه موږ به صرف غوښ خوشاله چې ډیره خیسه واقع وا ازایجو خبر خو مې کوي چې ډیر خوند دی وکړو دا د خون خبره خونده دا واقعیت دی لپاره بیانېږي چې موږ کې د عمل چې کوم دی طلب پیدا شي او قصص او واقعیت کې الله تعالی یو یعنی یو لذت خدي کشش خدي یو سړي تاسو وای کنه اس یو څه خبرې کوي نو بدون د توجه نه سادي کوي تا ته قصه کوم یو د هر سړي بیا تیار شي ځکه دی هغه یعنی هغه خلاصه چې کوم دا غو ماسانی سلیسوي سړي په پوو ماشي او خوند او مذهب کې ومای دا دم ته واقعیت بیان شل لغینه روستو من کی تبدیلی راتل پکار دی کنه چا کی براغلی لاسونو چتولو ضرورت نشته لیکن ښکاری چې نه دراغلی کم از کم زه چې کم پیژنم خپل قریبي او کې زنه وینم دا شی
دا صرف اوریدل خو دي چې موږ برا شو کې ونو بولون بیا خیر څه شو چې موږ په عمل باندې رانغلو دا عمل لپاره بیانېږي چې زه به په عمل کوم تاسو هم کوئ د چا چې نشته دغه د عمل ما طریقه خو دغه خبره خو ستانه شي دا بای روزانه بنیاد باندې ک قبرستان نيزي د مور پر قبر لاړ شه دا خو سګران کار نه دی کنه نو څوک تل دی څوک زی شاذ و نادر کی دي شي وسلو کې یو کس شو ویلې په اختر او په شو قدر کې وضو بس بیا بلاړ ټول تبجارو قبر و صفا کو بس حق ادا شد نه باقاعده وځي وخت وو باسه الته وځي تلاوت وکا په یاد ویل شي هغه سیو کا قران پاک کې ویل شي پاغه منی وای موبایل کې ویل شي پاغه وای تلاوت وکړه غوندې تعظیم وکړه قبرستان ته تلو موږ زمونږ اړو شوق نشته یو خبره اکلاړ شنو دي ساته مستغنی شوی دی هلې دي سکونډونو کې ارس کیږي او په بازارونو کې موږ ټول راځ ناشتي حکم ځای چې د ناس دلته موږ نه کینو جمعه ته ناس دی خانقاه دی ناس دی مرکز دی ناس دی قبرستان دی ناس حقوق ادا کوم دا حقوق ادا کول نه دي صحیح مانو کې بسړي حقوق ادا کوي خپل طرف نه भरपूर خدمت ته کوي کوشش ته کوي भरपूर چې کوم غلطه خبره ده کې د مور خپل بناوري لا طاعت لمخلوق فی معصیت الخالق چې کوم ځکه د خالق نافرمانی راضي دي مخلوق فرما برداری هغه کې نشته وره که مثلا مور د خپل د چاته وي چې مثلا جمعه ته مزه ته د جمعه خو مومن نه وي مثلا ته مرکز ته مزه تبلیغ کې مزه یا مثلا ته خانقاه ته مزه یا د مولیان د اصل کې فرما برداری ده وای من پدې کې بیا خو یې مور مې خپه کېدلا جو څه چلو کما نه یا خدا د حکمت سره جوغه استور تک خبره لیکن که براه راست منکین وګوره دغه مخالفت وکای وګوره صاد ابن ابي وقاص رضی الله عنه متعلق راضي غالبا کله چې اسلام راوړو نو مور ډیره زیاته خپشل چې تا خپل د نیکه د ابا او اجداد د پلار غ دین د پرېخه بچی زدن نه خپایم وي بس ور زما استا ختم څو پوری چې تا خپل د دین بیا واپس یعنی قبول کړی نه دا نوې دین د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د پریخي نه نو ګره زما استا تعلق ختم زه د اډو مور نه ما د منګ شي بس زه ته پاینه بخم وي دا غټ هتیار دی کنه چې په ځای بلګي کنه خو به یو هتیار دی نو تشتیا کډک ته پته نه لګي خبر وځو پېونه بخم وي نو صاد ابن وقاص رضی الله عنه ډیر پریشان چې خدای پاک دې غرته مور د دې حق دی او دې غرته ما کلمه ویل د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د الله تعالی حقوق را منی راغلل لیکن چې ایمان په ځکه راځي مور ته چې مور وره دا خبره زستانه ورمخه نور چاري او اور خو دې ته زنیم تیار هغه وځ ځان وجنم وي بو کړتا له وکړو خوراکه پرېخه صاد ابن وقاص بل خلک ورکو هغه بخله بند کړی نه خورم یو ورځ تیرشله دوه ورځې تیرشله درې ورځې تیرشله بالکل مرګ یار شلغي بچي وګره مرم وګره کدا اسلام نه پری ځان وجنم بالکل د مرګ عالم خلک به سره خان دي چې مور دې لوګي مړشلا نو صاد ابن وقاص رضی الله عنه فرمایل چې مور کمړشله نو مړشه د دې ماته ضرورت نشته خو زه اسلام نشم پرې خله نو دې خبرو کې دغه اطاعت نشته باقی به دغه اطاعت کوي دغه چې کوم حقوق دي دغه جامه جوړه پیزار خدمت حکم منل دې کې به انتهایی سړی کوشش کوي یعنی حقوق به سلب کوي نه د خځې خپل حقوق دي د اولاد خپل دي د مور خپل خپل دي دا جدا خبره چې مور خپل وي ټول حق زما دي خځه به چاره ويسا او خځه وی چیرې دا مور خپل په چاره ويسا ټول زما حق دي نو دوړه غلطه باندې د دوړو حقوق الله تعالی او پیغمبر صلی الله علیه وسلم متعین کړ دي دغه مطابق و انسان عمل کوي نو د مور خپل حقوق چې کوم دي دا لازم او ضروری دي څومره واقعیت بیان شول سکم واقعیت نه دي بیان شوی ولې اوس الله تعالی زموږ لدی عمل توفیق و دې منی راکی او دا بوډاګان چې بیا خاص شي کنه بیا د محتاجی د ډوډۍ رشي نو هغه کې بیا خدمت پکار دی ځوانه کیوں مالکن ځوانه کې د خدمت ضرورت نشته نو دا بوډاګان چې دا رحمت یې خمو دا زحمت ته حالانکه کم کور کې چې بوډاګان مور خپلار سو کوم ایدا سه عمر رسیدا یا زما مشاهده یا تجربه ده یا احساسات دي یا حقیقت دي چې هغه کور کې عجیب او غریب انوارات دي دغه خپل یو رنگ یو مزي هغه کور به مخدرون ښکاری بیا دا د احساس خبره ده حقیقت هم ادا سي اوس کو څوک بوډا شغوي دله جدا کمره کوي ورته کوي بابا لا یا ادا لا یا لالا لا کاکا لا کمره جدا کوي ځکه دوی ټوخي کې زمونږ خوب خرابيږي
رجات کو خوب خرابېږي دو په ډډه کوي نو هغه چې د اعظم تمودا خپل خوب خراب کړ کم از کم 2-3 کاله خوب تعالی لپاره خراب کړ راز شپه ته ولاړو ناس په وداتا تعالی خپل وخت ير شه انسان د خپل وخت نه یری لیکن موږ دوکه کې پراتی یو کنه دا اوس تلاوت سو یا ایها الانسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك یا فعدلك في اي سوره ما شاء ركبك خو بس موږ جو نه قران ولسته نه دغه ترجمه ولسته یو کار دی جاری دی عجیب غریب آیت ده الله تعالی انسان نه شکوه او شکایت کوي الله تعالی خو شکوه نه کوي لیکن د آیت نه دا مترشح کیږي داسې یا ایه الانسان انسانا ما غرک بربک الکریم خپل دی عزتمند رب نه تسیس په دوکه کې واچولې یعنی ته ولې دوکه شللې ته د نفس ولې منې د شیطان ولې منې کوم الله تعالی چا باندې خپل احسان نه دس باطلې دې ځکه اشارتن الله تعالی ذکر کو الذي خلقک بای ما ته وګوره ز الله ما ته پیدا کړلې فسواک برابر مې کې فعدلک خسته مې جوړ کړلې ستا اندام مې څومره مزیدار جوړ کړل لاسونه دی برابر سترګې دی برابر غوږونه دی برابر شونډې دی برابر داسې انسان مې جوړ کړي څوک ته ګوري تاسو سره مینه محبت پیدا شي الله وي تبیا مو معنا سرګردان شلې مالکم لا ترجون لله وقارا تاکي خص حیا نشته خلاصې دا اصله نو موږ څه چل کوو او دغه شان د مور خپل حق دی کنه الله تعالی خپل حق سره د مور خپل حق بیان کړ الله تعالی د انسان د تخلیق فیصله وکړه ظاهری سبب مور خپل وګرځیدل د مور خپل حق په هر انسان په هر صورت کې ادا کوي که کافر دی بیا به ادا کوي که دهریه دی بیا به ادا کوي که مسلمان دی بیا به ادا کوي نو موږ هغه حقوق کې څومره کوتاهي وکړله خصوصا چې بیا ارذل العمر ته ورسی بوډاګان سل باس بیا ډو څوک تاسو نه کوي حالانکه دی وخت هغه ته تاسو زیات ضرورت دی ځکه تنهایی کې شل بار ته وتی نشي ګرځېدي نشي خبرې نشي کولې نو د اولاد دا حق دی چې هغه سره کیږي لګ خبرې اترې وسره وکي غب شپ وسره ولګي خندا خوندي وسره وکي دا څه خبرې کې هغه د ذهن نه دا بوج کوم نه دا خوشي کنه غریبانان بدن نه پراتی زبدغه مزه کوم ګرځم را ګرځم بدن نه بار کېږم با نو دا سوچ پکار دي چې دا وخت په ما هم راځي کرم په ما باندې راځي مونږ خاصه ټول عمل کې مبتلا یو چې زما مرم بوډا کېږم نو دا بوډاواله و مونږ راځي کنه نو چراغ دی وسړي مخه والدین سره دا کار کړی دغه به سره بیا کیږي وره مکافات عمل دیته وي چې دنیا کې به د سزا ضرور به ضرور دي سکه او که جزای خدمت کړي دغه سلب ورته الله تعالی ضرور ورکړي زمنګ دا دارالعلوم دی جامعۃ الرشید د مفتی رشید احمد لدانی صاحب رحمت الله علیه کله چې دا اداره فعال شله او وسمه فعال ده یو خاص حیثیت دی هغه ادارې نو یو وخت دا سراغه په دې اداره کې په دې مدرسه کې چې کوم بوډاګان استادانو دا ختم شلل یعنی بوډاګان استادان چې ضعیفه شیخ الحدیث او شیخ التفسیر دا ختم شل یعنی دنیا نه لاړل رو پوښل یا بل ځای ته لاړل نو روسو چې کوم اساتذه کرام پاتې شغه ځوانانو نو غالبا مفتی صاحب رحمت الله علیه یا بل چا د دې باره کې اصل سوچ او فکر وکړي وي موږ خو څوک بوډا استاد پاتې نشو د الله تعالی رحمتونه د خلکو ته زیات متوجي کیږي اگر چې د دین مدرسه د قران او حدیث هر وخت ویل کیږي رحمت متوجي دي لیکن وی فرمایل چې دغه یو چې کوم خاص عملو یا یو خاص شخصیت هغه مونږ کې موجود نه دی دلته څوک مونږ کې ضعیف او بوډا سپینګری نشته د الله تعالی رحمت خاص چې کوم وری یغین موږ محروم شلو د لپاره څه سوچو کوی مشوره وکړه دارالعلوم دیوبند ته خط ولیکه کوم چې زمونږ مرکز دی منبع ده خط ولیکه دارالعلوم دیوبند محتمم تا هغه وخت کې یا الته یو استاد او غیزان لا یعنی مختص ک چیرې دی استاد سره براه راست خبره کو کدی رضا چې نو بیا به محتمم صاحب نه اجازه وغواړو دله نو هغه استاد سوي لوم زمازین کې نشته عمر رسیده اوس پینګیرو شیخ الحدیث په دارالعلوم کې هغه ته خط لیکو چې دا سه موږ دا غواړو چې تاسو زموږ د مدرسې ته راشه ستا چې څومره ضرورت هغه به موږ پوره کوو کور بدل راکو کوټه چې څنګه ته وای آقا سه براکو استاد خوراک سکاک د اولاد چې کوم ضرورت دي دا ټول به موږ پوره کوو یعنی سچ تاسو ډیماند دی سچ تاسو شرایط دي هغه ټول موږ پوره کوو خپل طرف نه ووم موږ د توحید دا بکو
ولنه که تاسو زړه کې څه شرطونه هغه راته وای هغه بدل پوره کوو خو تاسو زمونږ د مدرسې ته راشئ هغه ورته وفرمایل بھائی زه اوس د عمر کې ما چې زه سبق نشم ویلې اوس ما کې هغه زور او قوت طاقت نشته تاسو چې مال دمته دا ارس را کوي نو ظاهر د دې بدل کې زه به سبق وایم کنه مال پکار زه سبق وایم سبق له تاسو ما را غواړی نو سبق ما کې همت نشته وره اوس زه نشم ویلې لس منټه کتاب بیا زستړې ستومانه پروتم ټوخې دې رامانه یادا چل دی یادا چل دی خبر الزوف ته کمزوري نقاحت زه نشم راتلې نو دوه ورته سوې دوه ورته حضرت سبق لمنګ له ضرورت نشته وي سبق له په دنیا مولیان دلته موجود دي هغه غټ غټ استادان موجود دي خو ځوانان دي خو تکړه دي لیکن زمنګ په دې مدرسه کې بوډا استاد اوس نشته وي سپینګری څوک نشته ته به صرف راشه دلته به ناشته بس تا دغه کار دی سبق به نه وای نه تا منه مونږ وایو صرف ته په دې اداره کې به هم وخت موجود دی بس تا دغه کار دی دم ته د دې اهتمام کړ دې امګه سویاله پټړه کوي بیا په څنګه دی الله تعالی محبت حاصل زه حیران شم چې خدای پاک مونږ وایو سو کوسو کیږي سو هغه کې زما تقوا طهارت کې کمی را نه هر سړی هند نیغ دی هند تند دی چیرې زه ماشاءالله جی تسبیح ما سره الله کې خوګ دی زم بس په دې غره خلک نه متاثر کیږي وختي تور باندې غلیدي شي دوکه کې راتلی شي لیکن اصل زمنګ دا معاملات دي دا معاشرت ته اخلاقیات دي دې ته غره خلک ګوري دې ته نه ګوري چې ما سره وګړي تسبیح یا کلنډي دي ذکر ډیر کوم که کم کوم که ذکر تلاوت ډیر کوم که کم نفلونه ډیر کوم که کم تا خپل پتور باندې عبادت دی ور دې زنفي نه کوم تاسو پورا خبر اوره مال کار جوړ نه کای او کنه چې پورا خبر وانه بیا واقع خبرې بیا ور بس مليانو ډیسونه غسي ولاړ بیراته زه صرف دا ویم چې بھئی دا حقوق دي د اهتمام چې کوم دی دا لازم دی افراط او تفرید کې مو مبتلا کېږي چې صرف یو غاړه واغسل الله حقوق الله سره حقوق العباد هم دي بلکې حقوق العباد یو معنی کې حقوق الله نه زیات دي دغه اهمیت زیات دی په دوه وجو باندې ذاته وګورئ حقوق الله کې چا کمی کوتاهی کو دی الله تعالی د بنده معاملې د الله به وی بخي جو وی بخي څوک تاسو شي کوله څوک نشي ویل الله د سانه فرمانی کړدا مو زنده کړي ته م بخاله به زما معاملې ده لیکن د بندیانو حقوق الله تعالی باوجود د دې چې قادر مطلق ذات دی الله تعالی د قانون پابند نه دی لیکن یو لحاظ سره الله تعالی دا قانون ځان لم جوړ کو څه قانون چې حقوق العباد کې سو پوری چې یو بنده دی بل بنده نه معافي نه غوښتي هغه ورته حق معاف کړی نه الله وی زه نه معاف کوم باوجود د دې چې الله نه څوک تاسو شي کوله ک الله تعالی دا ټول کافر جنت ته داخل کی ټول مسلمانان جهنم ته گزار کی الله تعالی ته څوک سنشي ویلې نه تاسو کولی شي نه الله تعالی ته څوک ظالم ویل شي د ظلم نسبت الله تعالی ته محال دی ځکه دا ټول الخلق و یال الله دا دی الله تعالی ملک دی اوس فرض کې تاسو په ملکیت کې اوسمه کړه مثلا پاره کې تاسو کچن جوړ کو دا باورچی خانه لوکیشن شو دا فلانه کمره دا فلانه بیډروم دا ټي وی لاونج دا فلانه لاونج دا لاونجونه جوړ کړل یو پکې دوه درې پکې تاسو بیت الخلا جوړ کړل لیټرینونه لیټرین به نشي را پاسې تاسو وچاره زه د لیټرین ولې مخصوص کړم دا زه ته داسې لاندې ښکارېدم زموږ کې ته دا قدرت دا اختیار نشته ځکه دا انسان با اختیار دی دته مجازي تور باندې الله تعالی ملکیت ورکه مالک شدید دې باندې تصرف کولی شي دغه شان دي ک الله تعالی ټول جنت ته داخل کی یا جهنم ته د ظلم نسبت الله تعالی ته محال دی چې دا د ظلم نسبت انسان الله تعالی ته نشي کولی لیکن الله تعالی سمې وي چې الله ځان لم قانون جوړ کو چې څو پوری دې بندنی معاف کړي زه نه معاف کوم دې نه غټ حق څه شنور بل دا چې دا یو لحاظ سره دی الله حکم دی بنده خو دی وسره دی الله دی دی الله په سمانه کې دی چې الله حکم کړ دې کنه چې د مور حق پورا کا الله ویل دي چې د پلار حق پورا کا د خزه حق پورا کا د اولاد حق پورا کا گاونډیانو حق پورا کا نو دا یو لحاظ سره دا ډبل شله خبره مستقل د انسان حق ماشه د بندیانو او وسره دی الله تعالی په حکم باندې دا حق بیان شو لحاظ دی الله حق ماشه نو په جیو د دې حقوق ادایګي لازم او ضروری ده وره خدمت دا لازم دی جسمانی خدمت خاص طور منځ د دې قائلم ځکه مالی خدمت باز کولی شي باز شي کوله باز سره مالی باز سره بني اکثر سره ني کم سره دی لیکن دا جسم چې کوم دی کنه د کی سبحانه نشي کوله او دا خدمت ډیر ګران دی مال نه په دې وجه حکیم علماء رحمت الله علیه و فرمایل زدي نوکر د ملازم ډیر زیات عزت او قدر کوموي
په دې نه چې هغه مرتبه کې لاندې دی غټ دی یا زه غټ یم یا مطلب ما کې تواضع ده انکساری نه. وی فرمایل دا خبرن ده، وی فرمایل زه غله پیسې ورکوم دا پیسې هیڅ شی نه دی، لیکن یو سړی تعالی پر ځان دی ذلیل ک ځان رسوا ک قوم قبیله دي ته نه ګوري لګیا دي جارو وي کپڑے د لوینځي مطلب مختلف کارونه کوي چې کوم ملازمین نو وی فرمایل دغه زما په ځکه زکه قدردانی ده چې د خو مال پر ځان بالکل خرڅ ک ځان مال پر دوړه ک ختمه ک خوري ریګ نو وی فرمایل زدم د قدردانی کوم وي په دې معنی منه خدا شان دي والدینو حق دی چې بسړي پوره کوي کوشش وکړي خپل طرف جره ما د موټه چاپی وکړلې ده ولدم د وخت اثر دی هر سړی چې شړت شي دنه کمره کې نه لوتي ټیم نشته شړت بس دنه چې دنه کېږي نه غل شان دي ګوري چې دادا راته ګوري کنه کاکا لالا ماما سامړه دې کنه وشیله دې غریب ته نظری سور یا بجات کو ته داور را کاږي لوانته داور لګ را کاږي چې زله خیر خیره سردن نور رسم اچې دن نور شي جګه په شروع شي بیا نه دې دن نه دې باري نو بهرحال دا حقوق دي د اهتمام پکار دی. خالد ابن یحیی برمکی رحمت الله علیه متعلق راضی حجاج ابن یوسف زمانہ وا اخو ظالم مشهور 70000 ماشومان الله سره داخله کې پخپل وجل دي 70000 بعضوی 1,20,000 دا پخپل وجل دي خپل د اقتدار لپاره جبر او قهر لپاره چې زماده سي او قدر او منزلت سي خلکو د پتو ډیر جبار دي ډیر قهار دي ډیر زور اور دي دا تاسو خو چې زړه باندې بیراغله جو بس سړی به حلال کا او به وجه نو د حجاج ابن یوسف زمانہ وا خالد ابن یحیی برمکی او د پلار دواړه یا پلار خاصه من یحیی برمکی دی ونیو ډیر ظلم ذاتی وسره وکاو وی او وی ټکاو جیلخانه ته واچو چې کله جیلخانه ته لاړ نو باز وی چې دا خالد ابن یحیی چې دا خالد دا زوی چې دی وسره دیم جیل کې باز وی چې نه دوی چیرې ما وسره دن نه کوي زما پلار ضعیف دی کمزور دی د خدمت بسو کوي لہذا زه خوشاله سره د سره د جیلخانه کې پاتې کېږم ما دن نه کوي د سره خو بهر الخلاصه دا چې د پلار زوی دواړه په جیلخانه کې دن نو مال ول الله تعالی ډیر زیات ورکړي دولت وسره ډیر زیاتو نو کله چې جیلخانه ته لاړل د یخنۍ زمانہ وا نو د حضرت خالد دا سوچو چې وای زما د خپل خو معذور دی کمزوري ما دی بوډا دی ضعیف دی او یخ دنه نه برداشت کیږي د سار وضو معقول دی د موز اهتمام په جیلخانه کې بوم کوي هر ځکه وسړي د اهتمام کوي اوس خو د راحت خبره ده که راحت او سہولت او موږ موز کو کنه راحت او سہولت او موز سو بیان کوي په یخنۍ کې وی یخ ډیر دی نشم پاسې دی په ګرمۍ کې ګرمي ډیر ده یخ نه په یخنۍ کې وی شپې خوګدي دي ولالته یخ دی نو څوک نه پاسي او په ګرمۍ کې شپې لنډې دي وی خېدې نشم نو موږ بکله کو خو جو نه کو کنه دا مطلب شي په ګرمۍ کې خوب نه پوره کیږي بس سترګه کلاو سړي و بجې دي خو مشتاق یې سړی وي اله وزر شه چهره کې ډیپټیل اور شم موږ بیا ګورو خ یخنۍ کې یره یخ ډیر زیات دی نشم پاسې نو دا موږ بکو کله لیکن هغه التم د موږ پر نه خدمت اهتمام وکاو د تهجد اهتمام وکاو په جیل خانه کې نو خالد ابن یحیی برمکی رحمت الله علیه سوچ کو چې د پلار له ګرم او بو ضرورت ته او چې کومه غا داروغه او بار چې کوم په دغه منه متعینو په جیل منه دغه په کمره منه نو هغه کسته سوالو کو مينت کو جوي تب مالا ګرم او بس طریقې سره راورسه زبر هغه په بدل کې تعالی دم ته پیسې راکوم خو زما د خپل ضعیف دی بوډا دی کمزور دی موږ له یو دلوټي او ګرمي لګي صرف چې د کارو شي زبر یې خو تر او داس کوم خو چې د کارو شي دم ته پیسې بدل راکوم هغه وی ته عجیب سړی وي تا ته حجاج نه معلوم کدا ورته پته ولګي چې ما تاسو سره خبره کړم نو ما مړ کی وي ته لا وای چې ما له وبراړه دا کار نه کیږي دا کار نشي کېده خالد یحیی برمکی ورته وی فلانی ځکه زما دکان دی تا ته معلوم دی بیا هغه مثال راک لیکل دل راکوم خو خیراتی دا وب مګل ګرمه د دې تنظیم وکا او یې نشي کېده زه خپل د سره مان غواړم چې خدای زبط شمه ته چې دکان دل راکوم نو داسې خبرې داسې کنجي دا الله تعالی چې چا په ځړه کې جذبې کنه الله تعالی ول ځړه کې بیا واچي یوما زمونږ چې شوق نشي جو دې طرف ته التفات ومارشته
نو خالد ابن یحیی برمکی رحمت الله علیه متعلق راځي چې دا سه لالټین رړندو په دې کمره کې دنه لالټین رړندو یا ډیوه و دغه وخت چې کوم دی رڼا چې کوم اسباب په دې کې یو رړندو نو خالد ابن یحیی برمکی کدا وبنوي ګرمه کړي کنه نو عند الله غنی ولې نو هغه نه الله ته پوښتنه کوي تا ولې نه دي ګرمه کړي ځکه اسباب نو نه به تپلار وي چې وګورز ما په یخو او دسو کو نه لیکن خپل بزړه کې یو تړپ یو جذبه وا شوخ نو لوټه اوچته کړل ټول شپه داسې ولاړو ټول شپه غلالټین او یا چې دیوه هغه ته د قصه ولاړو هغه وب بس ګرمي شوی خو بس تړمې شوی غونته وي هغه یخې لګمات شو ټول شپه دا داروغه بار نه ګوري چې وای دا څنګه سړی شي او به ګرمي خپل په وس باندې پړو کنه ټول شپه ورته دغه ونی ولا او بل غونډه تړ بشه تهجد وخت سار وخت پلار ته جی او به ګرمي دی پاسه نو هغه بسوش دی کړي چې رد دا او بکم ځکه ګرمه کړلې او بکم ځای نه راغللې ګرمه څنګه شللې نو سنې اداګانې داسي چې هغه منی یعنی به اختیار د انسان د زړه دعا بیا وسی حضرت فرمایل چې دعا لپاره تصنور بناوټ کول پریوزی دعا لپاره چې رجی دعا وکړي لیکن به فرمایل د خیری چي دي کنه بد دعا دا به اختیار وسی وي د کې تصنور بناوټ بیان لګي لیکن کله کله سادهګانی داسي عمل داسي انسانو کې نو به اختیار دعا او موزي نو خالد ابن یحیی برمکی رحمت الله علیه پلار له وګ ور کړل او داسې چوکو اوس د داروغه سره چلو کو بدبختی د ویره د خو دې سر لګیا دی د لوټه وته نسی او به ګرمي چې بل شپشته جو سر نه غلالټې نه وخت لاټې نه دیو ما وخت یره کې دي شي حجاج راشي ابو شردا سره بد ما د لاټین دی دلته ځړند کړ دی دا قرانا لدی خلک وب ګرمي الان کې وب بس ګرمي غیمه خپل پاسه خنه ولې دغه غزینوم خراب شي وکنه ځکه بد خلکو سره کې ناس کنو بس دغه زین کې مغفرونیت بیا پیدا شي فرعونیت کې هغه بدن غلي کړو کنه حجاج دغه په سر خونو ولاړ لیکن نه دغه په ځل کې مغبغوس پروتو جزر یې غلالټین هغه دیوه وکړه تیارش له کمره کې لیکن هغه صادق خلکو خالد ابن یحیی برمکی رحمت الله علیه چلو کو جبل شپش لاله لوټه ډکه کړله باځوی چې داسې د دیوال سره ډډه ولګوله لوټه دل تکي خل پزان په دې خېټه باندې په دې سینه باندې هغه انسان نو هغه به دا سوچي کړی چې رمال یخ کیږي زبوم د شپه تیروم زبوم خوب کوم لیکن د هر څه قربان کړل خېټه باندې دا لوټه کې خللا او کمبل چې کم د خېت خاني وغه پیتاو کو چتاوي کو بازي د قصې ناستو بازي نه ادا شي چیرې سد د دې زور بشي سد پندو زور بشي نو دې سره بدا حرارت دیر شي نو دا او بلګي تړوي شي او بازي نه د رکوع په حالت کې بازي دا سیده غونډه پرې وته خو بهر حال څه پرې وتلو خو دغه او په حفاظت دغه ګرموالي دغه کوشش شروع کو ټول شپه د قشانه تیر کړل چې د سار مو شپلار ته هم پلار وي او بګرمي دي نو دا سیداګانې بسوک اختیار کی موږ زکه دا زمنګ وس کې نشته دا سه حالات الله راوليونه نه دا سه حالات دي لیکن جکم موجوده حالات ته موجوده جکم سہولیات ته اوس خو خدمت آسان دي کنه او بکور کې موجود دي پنکا کور کې موجود ده ډیر زیات نه زیات ګرمي جو موږ ببوزي وو دا سګران کار خو موږ ځان ته وو جمهور ته وو پلار ته وو ببوزي سګران کار دي او هغه غوړ دغه په ځل کې چې کم درد اولاد لپاره داسې د اولاد په ځل کې دي که 2 منټه دی ورغه وي بچي بس تسړی شلمه کا وشو خو صرف ابتدا خو کا کنه او چې ته ابتدا نه کنه به څنګه دی الله نه توقع ساتي ایا بدا توقع ساتي چې مانه بمور رضا شي پلار ظاهرا کې به وي نه بچي مونږ نیو خپه مخ کې د دې متعلق ماته به تفصیل د صحابي واقع بیان کړدا ظاهرا وي نه خیر دی نشي ضرورت لکه ځړنه ته پوسو کله ځړنه یا چې کوم صاحب اولاد دی غو بده د احساس کولی شي چې بعضو کې یو بچي زوی نافرمانیو کې اگر چې موږ ځا خیر دی لکه ځړه کې زموږ یو درد پروت یاره د بد وکړو ټیک ته زپلاري مازان غلي کولې دل نه و پکار نو دغه شانته سوچتیو کې زما د مور او د پلار بوم دغه تصورات دي کنه دغه بوم دغه یعنی جذبات چې وګړه د زوی د بد وکړل نو ګوره څومره زمانہ مخکې خلک تیر شو اوس موږ واقع یادو اوس واقع یادو چې خکار سړیو کې هغه بیا تر عبد العباد پورې یادېږي او چې بد کاریو کو نو بیا هم یادېږي یاد کې سړی همیشه پاتې کیږي یاد د انسان د دې چې یاد نو وزینا خو یاد یاد بخي یا ببدي بس دا سړي شي کې یو سړی سوګیر کی دا سړي شي کې
په بدو به یادې خو یادې وي یا به په خو یادې. اوس فرعون هم خلک یادېږي، فرعون خلک یادې، نمرود خلک یادې، دغه شاندا نور مخلوق د کم چې کافر دي هغه خلک یادې، لیکن په بدو یادې. د انبیاء او تذکرہ د اولیاء او صالحاو او تذکرہ د خلک یادې په انداز کې یادې. نو چې دا څه زموږ ژوند چې کم از کم موږ ته خو وي کنه چې فلانه دی خدای وبخښي ډیر خو د مور خدمت وکاو د پلار خدمت وکاو. نو الله تعالی دې دا جذبه زموږ په ژوند کې کما حق هو پیدا کړي. نو پیدا کېږي بسنګ چې موږ به عملاً دې لپاره کوشش کوو زوبا کینو به مورته چا چې خدمت نه کړي هغه ته بلګرانی ځکه ابتدا وي کنه چې را اوس ځکینم مور به سي چلو شو ماشاءالله ته مسلمان شللې ایست نه وي ایسوم د تنوي خدای ته پیغور راکې چې هغه نوې مسلمان شي خښوي نن ته چا مسلمان کړلې اکیدې چې سوې ده لکه مور خپل نه وي اجازه. نو په دې وجه د دې اهتمام پکار دی او د مور خپل دعاګانې چې جواب اصلي بس هغه رنګ حضرت فرمایل زموږ نیا مبارک متعلق به فرمایل وکاله بچ زه په خور تطلم دل تکلینا دې پوری چیرې د مور خپل دعاګانې غسل پکار دی. وی فرمایل چې مختلف اوقاتو کې مختلف دوا به کوله خو وی فرمایل چې یو ظلمات او ما چې دې زما دوا وکړي نو وی فرمایل چې زوی الله دې تغرون ارتاو کیوي. د مور خپل خو جیبا دواګانې زړی په عقل کې نه راځي. نو حضرت فرمایل چې هغه غرونه ما اولیدل چې ارتاو کړل الله تعالی. نو د مور خپل دعا چې کومه د غرایګان زی بیا فرمایل یو وخت ما وی بل وخت چې زما ته دعا وکړي وی فرمایل چې الله د نسبنګ ما جوړ کړي کې دا تپش ډیر شي تاوی ډیر شي خلک ته بیا تختیومه د نکیږي کمرو ته ګټ تکیږي او د سپوږمۍ نه څوک چې کوم دی هغه تختینه. نو کو موږ ترقی غواړو کنه جی نو عبادت سره سره چې کوم دی الله تعالی حقوق ته غي سره د مور خپل خدمت چې کوم دی دا ډیر لازم او ضروری دی. دغه کمه کوتای مکوای که دنیا نه تل دی مسلسل ورپسې ایصال ثواب کوای صدقه جاریه په تور باندې زبانی د خوراک په صورت کې د جنس په صورت کې جسه صورت کې د ایصال ثواب یعنی اسباب څومره دي هغه اختیارول پکار دي کوشش پکار دي چې رسنه څه طریقې سره دا معنا رضا شي. د حضرت موسی علیه السلام متعلق راځي الله تعالی سره به راز او نیاز کو نو الله تعالی ورته حکم وکړ چې موسی علیه السلام غفلانی ولا قد هغه تلارش التلارش حکم وشو دی الله تعالی موسی علیہ السلام دا چکم کوهیتور یا دین علاوه چکم غرو دین را کوشو چې الله حکم دی لګ داسې مزل وکړو. نو بیا سوچو کو چې خدای پاک پیادل سفر دی نه معلوم چې دا به سو وخت زما لګي. نو چې الله حکم تاو کو چې فلانی ځای ته لاړ چې ما ته معلوم نه دي چې دا ځای کم ځای کې دی او دې منی بلار د دې څومره مسافت ته سو وخت کې وځ الترسم ما سره خو شرلی صد دې تنظیم نشته. نو یا الله که آسانی وشي نو الله تعالی او تو فرمایل چې اے موسی دغه د غر نه چې تر کوشي دلته بیا وخیجا دغه ته بیا لاړ شه دلته زما یو خاص بنده دی مرتبه ستاو چته دا یعنی نبی ته لیکن ستا په دې امتیانو کې زما یو بنده دی چې هغه ماته ډیر زیات مقرب ډیر زیات محبوب دی دغه خواته لاړ شه او هغه ته دا وایي چې الله تعالی دا حکم شوی چې فلانی علاقه ته مال تللی د سورلې تنظیم ته مال وکړه د سورلې تنظیم پتا مانی شه زه الله تعالی را لګلم او تعالی را لګلم چې د سورلې تنظیم به تعالی هغه کوي ابه څه طریقې سره تا ورسي. موسی علیہ السلام حیران شي چې الله پیغمبر زېما ما ته حکم کیږي چې بیا ورشه واپس. خیر موسی علیہ السلام راغی چې وی قتل دقه دی غر کې یو صغار وانته اوس مستوا الته وکس ناستو یو بزرگ او هغه خپل په عبادت کې مشغولو. موسی علیہ السلام خپل لاړ یو دم پاسه وی پنځه سیدا موسی علیہ السلام دی سلام کلام مصافحه وشله. موسی علیہ السلام د ویني تاسو څنګه راغلی څنګه په خو کړه. موسی علیہ السلام ورته فرمایي چې الله تعالی حکم او چې فلانی علاقه ته لاړ شه. ما اراده وکړه لیکن بیا مې سوچو کو چې دا مسافت ډیر په وګدو باندې دی نو څه طریقې سره بال ترسم الله تعالی فرمایي چې زما دې بنده خواته ورشه دا سو امتی دی لیکن زما خاص مقرب دی زما سره خاص تعلق دی دته ودی بس تنظیم وکي. نو موسی علیہ السلام ورته فرمایي زه خدل طلاق نه دلته تاسو سره استه نه سره اوخته نه یعنی خچر وغیرہ دراز گوش دا سیدونه خو تاسو نشته دلته ته ما څنګه پوری کای الله ویل دي چې سورله تنظیم باغ کوي نو تاسو سره خو شي نشته ما خو کې دي چې تاسو اس ساتلی
اوخ به دې ساتلی اوخ به یې درازګوش موږ چې ورته عام طور باندې خر ویو عام طور باندې د دې لفظ جایز دی لیکن انبیاء سره چې د دې نسبت راشي نو دی کې اگر چې گنجائش دی لیکن احتیاط په دقیق کې دی چې دا لفظ خو طریقې سره ادا شي بل څه متبادل لفظ درازګوش ورته ویلی شي دا زیاته مناسب ده په تاسو دا راشي چې درازګوش دغه شی دی خالته اردو کې دا ورته وی او جو عربی کې یا فارسی کې ورته دا وی نو فرمایل تاسو خدا شي نشته ته ما څنګه پوری کای څنګه به مې غزه ته رسای ویجی دی الله حکم دی ان شاء الله چل کوم نو چې الله حکم دی او تر اغله نو موسی علی السلام فرمایل چې د قومتي ماولی د دې لګ ډیر خاموش شدا سه خاموش او داسې اشاره غونته وکړه د اسمان ته داسې کړل داسې اشاره غونته وکړه اریانو چې خدای د سر شیشته نه دا اشاره کوي او ما با غزه ته رسید الله حکم دی وس بس موسی علی السلام فرمایي چې رو ما قتل دا وریځ چې دا راکوز شلوي وریځ چې وریځ راکوره شماته د امتی زما وې د الله دا مقرب شه د ماته وی چې موسی علیه السلام په دې وریځ باندې تاسو کې نه دا وریځ وتا چې کوم ځای ته غواړي وبدي رسي سکندونو کې ودی ورسېوي موسی علیہ السلام فرمایي چې زه خو د الله حکم وچو کې بس په دې وریځ باندې کې ناستم دا وریځ چې روان شلله نو ما دی الله ته یو مناجات او سوال وکړ چې یا الله دې زما امتی دي یعنی ګویا زما ما تحت حاکم زم دې محکوم دي دې تابع دي زم متبوع ما زه پیغمبر يم دې امتی دي دته دا کمال څنګه حاصل شو یعنی یا الله دا شیخ ته معلوم را کولی شو لیکن دته دا کمال حاصل شو د په ذریعہ دا شی ماته حاصل شو زما سفر آسان شو یا الله دا کمال دته څنګه حاصل شو چې وریځ زده تابع شله نو الله تعالی تو فرمایي چې اے موسی علیه السلام دې مور ډیر زیات تابعدار دی د مور تابعداري د انتها درجه ده کوي دا سه خدمت کړ دي چې چاو باندې کړي په بنی اسرائیلو کې نو مور بدل دته دوا کولوي چې الله تعالی د اسمان ته مسخر کیوي دا وریځ دا هر څه دی الله تعالی ته مسخر کی نو یاغه د مور هغه دوا د په حق ما قبول کړ دی وی دا خلا د وریځ وی موسی علی السلام کده معنا اسمان غوښته وی هغه مې ورته روان کړي وي د مور خپل د خدمت دار ایګان زیوره وګوره تاسو په دې انتظار کې زو تاسو پاتې نشو چې را داسې بمنګ منی ما بیان وارات وری داسې بزمنګا کرامت ظاهريږي نه دا خو الله تعالی باز یو خبره داسې دغه اهمیت لپاره یو خبره سرګند کی یعنی هم وخت داسې نه کیږي کله کله داسې وشي چې الله تعالی دغه قسمت دنیا کې بالفعل انسان ته کوم دی هغه بیا وخی نو الله تعالی دې موږ ته توفیق راکړي وګوره پیغمبر صلی الله علیه وسلم خاطر یو ځل یو صحابي غالبا راغی یا رسول الله صلی الله علیه وسلم زه تاسو سره جهاد کې تل غواړم یمن نه راغی یمن څومره لري دی اوس التن راو رسید مدینه منوره صلی الله علیه وسلم ته ویزه تاسو سره جهاد تل غواړم په جهاد باندې بیت کوم او تاسو په مایت کې وزه تاسو سره سفر وکم پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایل یمن کې شاته سوق پرې خې دی او سوق استاو خپل پلانو کې بیا چې مور می یو حدیث غالبا دا چې مور خپل دواره می ژوند دي یو دا چې مور می ژوند دی وا هغه نه ما اجازه ته غوښتو ولې هغه ز پرې نه خلما ما دې بچي زې आवाज ته چرته دی لیکن دا و چې زما په ځل کې د هجرت او وسره د جهاد جذبه ونه ما غه دغه سفر خل روان شلم پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایل چې هجرت قبول نه دي نستا جهاد قبول دي زه واپس شوه مور دې رضا کا مور دې خوشاله کا څنګه چې دې خپکړ دا او یعنی هغه جړل دي دا بسې څنګه چې جړول دغه شانته وی خنده وي کاغې نه رښتو هغه تعالی اجازه ترکه په خوشاله الب بیا زما خاطر راځي یو صحابي راغی پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته فرمایي جی تاسو ګستا مور خپل ژوند دي ویني دي ژوند دي وی فرمایل ترور دي ژوند دي مور خور خاله چې ورته منګوي ماشه ورته منګوي عام طور باندې ترور دواړو پر استعمالي ویجی اوشته وی فرمایل کده مور خپل خصوصا د مور خوشحالي غواړي د ترور خاطر زرا ځوي دغه خدمت وکوي یعنی پیغمبر صلی الله علیه وسلم د انسان د نجات مختلف اسباب ذریعہ کوم دی هغه انسان ته خولي کوم مور دي ژوند ده دغه خور به دغه خدمت وکړي نو دې طریقې سره به انسان الله تعالی ته بیا رسي دا مې ځکه تاسو ته وی چې د دې اهتمام موږ لري لازم او ضروري دی او څوک چې د دې نافرمانی کې دغه متعلق ان شاء الله آینده بیا واقعیت بیانوم چې چا نافرمانی وکړه څه چلو شو په دې منوم سړی ګوره دوکان شي چې ما خو نافرمانی وکړه څه چلو شو ډیر څه وشلل
دا خو به وخت باندې بیا تا ته پته لګي چې د دې څه اثر کېږي او چې خدمت ته وکړي هغې اثرات به ته هم ووینې ضروري نه ده چې ستا حیات کې ته ووینې کېدای شي ستا په اولاد باندې هغې ثمرات او برکات څرګند شي او د مور پلار نافرماني کېدای شي تا باندې هغې اثر مرتب نه شي لیکن ستا په اولاد باندې به هغه څرګند شي ځکه دا دعا یا بددعا دا پشتو پورې اثر کوي پشتو پورې نسلو پورې دا اثر کوي وګوره یوسف علیه السلام چې کله رونه هلته یعنی پابند کړل خصوصا بنیامین چې منې که نو یعقوب علیه السلام ډېر زیات پریشان چې خدای یو زوی خو مې لاړ روک شه یوسف ورپسې هغه بل مادي بادشاه چې کوم دی منې که نو یوسف علیه السلام په نوم یې خط ولیکه خط یې ورته څه ولیکه چې وګورم زما تعلق خاندان نبوت سره دی زما نیکه پیغمبر زما پلار پیغمبر زه پخپله پیغمبر دا ټول نسب ورته بیان کړ موږ پیغمبران یو د پیغمبرانو کورنۍ ده موږ غلاګانې نه کوو موږ ګوره دا غلاګانې نه دي کړي لہذا ښه بدای چې دا زما دا زوی پرېږده مخکې زما یو زوی غیب شوی دی زه د هغه په فراق کې ړوند شلمه بینایي مې ختم شلله او اوس تا راپسې دا بل ونیو نو داسې چل دی چې زما دا زوی پرېږده که تا پرې نه ښه نو زه به تا ته داسې خیرې وکړم چې ستا 7 نسلو پورې به هغه اثر کوي 7 نسلو پورې نو دا ګورې ونه ګڼئ چېره ما نافرماني وکړه هېڅ چلو نه شو نه دا بیا په اثر کوي ګورئ الله تعالی بالفعل هم بعض وخت دا وښیي الله تعالی زموږ ټولو حفاظت وکړي لیکن چې دعا ده ګورئ دا هم بیا اثر کوي وکان ابوهما صالحا موسی علیه السلام واقع کې راځي که نه خضر علیه السلام ته روانو نو چې لاره کې یو دیوال راغی هغه برابر کړ موسی علیه السلام دا خو دم ته بې مروته خلک دی ادم ته لاندې خلک دی چې ډوډۍ تپوس یې مو ونه کړه موږ ورته وایو سړو موږ وږي ډوډۍ راکوي نشته ځای وي ډوډۍ نه نشته وي د هغې نه باوجود ته ولې دا دیوال برابر کړ نو موسی علیه السلام څه وفرمایل چې دې ځای کې خزانه ده ماشومان دي یتیمان دي د هغو پلار چې کوم دی مخکې دنیا نه تل دی وکانا ابوهما صالحا پلار یې ډېر ښه سړی و نو مفسرین فرمایي چې خپل پلار یې نه و وم پشت کې نیکه د هغه تذکره وکړه چې پشت ته مخکې د ده نیکه تېر شوی و ډېر ښه سړی وی ډېر تقوادار پرهیزګار تابعدار و نو په دې وجه د هغه نیکه په وجه باندې موږ د دې ماشومانو خیال وساته نو دعا ګورې هم داسې اثر کوي بددعا به هم اثر کوي الله دې موږ بددعا نه وساتي الله تعالی دې د والدینو صحیح معنو کې د حق د ادایګۍ توفیق موږ ټول ته راکړي واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين ذکر وکړئ الله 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 Allah